لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله رحمه الله.
یو دل ما دې باندې د بار رحمت الله وین او خپل دوی دې دا عمر نه دی باندې دې نو پای ته تاسو کوی السلام علیکم ورحمت الله او ته دې دې باندې ما باندې ورحمت الله او سره مو آئے بار حال دی یو دل ډیر مخکینه خبره ده ما او ته کې انسان حیوان نه اتل ځنه ما انسان انسان دی او حیوان حیوان شیخ صاحب په بیا څه خبره کوله نو دې نه من انسان حیوان نه نو ما دې څه کنه باندې ما چې انسان ته حیوان نشم ویل انسانانو نو ډېر ډېر به خلق دي ا پرې نه په دې مو دې زما نه کې زمانه له کومه محترمي قابل احترام زاغت حیوان نشم ویل یونیورسيټي کې به استاد ته به نو استاد حیوان نشم ویل نو دا مهمه ده نو بیا به خلک پوه شو ما کتبه چې انسان حیوان دی نو زما بیا تا حیوان وایم دغه چې د عام اطلاق په خاص کې کنا عام وایي دا چې په ټولې اطلاق حیوان اطلاق په انسان هم کې او بيزي به هم کې خو د ناتې اطلاق په بيزي نه کې کنا حیوان وایي دا عام دي ته وایي دا غیر طرف نه کوشش په کلیه شادي کې هغه د کلیه په تور باندې په ټولو افرادو شادي کې كل انسان حيوان بره چې كل انسان حيوان بره او په هر انسان د حيوان اطلاق کې اطلاق کرشتیا را باندې مې نه کوپر تر شي نو بل هغه چې ډېر کوپر کوپر خبره ډېر نه کوه فتوی نه لګو او چې ته هر انسان په حيوان وې ته د جاب مخې پیر بابا په حيوان وې شو ته شو لګو بس او د پیر بابا نه وړم نه خلک تر شي په دنیا یا خپل پلار په حيوان وې چې استادانو به ما ده دې خبرې دلیل به بدل کې وی چې نه حیوان مطلب شي حیات حیوان سره اړتیا نه وي حیوان خو شي حیات او دا به ترجمه هو د منطق علما او کړه د جوهر جسم نام حساس متحرک بالاراده جوهر دې قائم بذاته دې او جسم دې ابعاد ثلاثه لري طول عرض او عمق لري او نمو بكيده او حس بكيده او تحرك بالاراده بدي توي تو دي جناور معنا علي نما بو توي دي زدا حيوان عربي ده وجدا امريزي تو والو فرانسيسي تو والو جرماني تو والو ايطالي انت بي تو والو نبي ابي اسمع هاي راينا ابو بيا دا فتن لك دا تك جدا اولو مسر انرجي ات مشرو هات دا راي دا امريزي تو والو نو هو ورتا بيا اني مروي كده اني من خوشي حيات دا يواز انا واني من خوشار بيتم نزق عليه وطا اني من خوشي وطا خبره يواز دا حيات وطا غير حيات ما قم بدا جبا كم دا بي نبيا خم خبره سخت خبره نكو وقم بدا جبا كي نقل كي نوال تفو دا بيا شار بي واني من خوشار بيتم اس دا ولی په دا دا خبره کړی چې دا دې باندې په که انسان ته حیوان نه اتل کې او صحابي ویلې وي خو په بابا چې پیغمبر وو ته خود نه دی او که صحابي ویلې وي خو په بابا چې کاي ته ولا ته صحابي نه ویلې خو زه چې ته امام ابو حنیفه ویلې وي امام بخاري ویلې وي نبی هغه مو ویلې وي چې کید د اسلام یو فلسفر ویلې وي خو په بابا چې دا د یونان راغلي خبره دا یونانیانو ویلې دي چې انسان حیوان نه اتل دی د یونانیانو په خبره ما ته ولې دونه کله کې او یونانیانو څه کوي دي یونانیان ځان ته خپل کول وي او چې دا وایي چې د منطق ضرورت دی د منطق ضرورت هم ولې دی وځکه چې انسان تصور کوي سوچ کوي غور کوي بیا پای کې خطا کوي چې خطا کوي نو سبب یو میزان او سوسابوجي او سو مرقات او صلاه بلا شر تعظیم کوم نو ایدا به خطا کوي بیا چې خطا کیږي نو دغه لپاره یو قانون پکار دی ما دا قانون پکار دی قانون اتباع کوي نو تصور کې به غلطي نه خطا کی بچ بشي نو ځکه وایي دا آلت قانونیه تعصم مراعاتها الذهن عن الخطا في الفكر دا یو قانوني آله ده او ذریعه ده او چې دا غیر له هغه ساتي نو په سوچ کې په خطا کېږي نه نو ډېر ډېر نه خطا هوته شوې ولی څنګه د تاج دا قاعده جوړه کړه نو دا د کومه قاعده لاندې جوړه
تجيبيت آلة قانونية دا منطقي وقانوني آلة دا ودا دي لحاظ بكينو دا خطانا ببشكي كينو دا تا دا خطانا بشوي جدا شيء جول كو كنا تا تدرون خبي ودي بوجه جو كتب برشم نما يتا دا كم قانون لحاظ كده هو قانون كده وستو دا مخي ندا دا كم قانون لحاظ تا كده ودا غي بوجه بانه تا بشوي جدا شيء جول كو نبل جواب بور سرمين آغا بوئي جدا جواب عملا دا سدا جواب دا دے چی یونانیانو دماغو دا یونانیانو عقل دا طول دنیا دا عقل نبالا زکر مدو دا حق دے جنون دا انسانان دا پارا دا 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 جورو تو دا تمنی دا یونانیانو عقل دا طول دنیا دا عقل نرد دے عقل کل لے لے بسر زکر خود نم زمانی یورپیان وئی چی دا دا یونانیانو نا اغمیراس منتا پاتش او یورپیان هم بل نه زمانه د ټول دنیا نه هوښیاران خلق دی او ډېر عاقلان دي او د هغوی د عقل کې طاق دي دا دعوه د هغوی هم ده نو ځکه خو هغوی بیا وایي د دې دعوې په بنیاد باندې مونږ د ټول دنیا نه غوره خلق یو او د دې خبرې ډانډ ډېر لرې لرې شي دا ډېر ډېر لرې لرې پورې شي د دې ټولو خبرو د رد دپاره خو د ټولو نه اول رسول الله صلی الله علیه وسلم په خطبه حجة الوداع کې وفرمایل چې الا ان ربکم واحد وان اباکم واحد د ټولو خدای یو دی او د ټولو پلار آدم او د عربو دا خیال چې موږ په ټولو غوره یو نو په یو خطبه کې ورته دا وویل نبی علیه السلام إن الله تعالى قد أذهب عنكم نخوة الجاهلية أبا جاهلية نشاء وتكبر وغرور جستاس بدي مزلوب أنا الله تعالى ويس الجاهلية نشاء ويس إسلامي انقلاب بذلية أو لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي عرب عجم برندي وعجم عرب برندي صرف تور وره نه دی او تور په سرو وره نه دا سرو تور په کې ولي یاد وو دا جنان سرو وي یورپیا و هم پتا څه وره یو ایشیا والا او افریقا والا وای دا دا اسه د سکیورټی مېډی دی کیرډی مېډی دی دا د چنجی مېنجی دی د دې انسانانو نو ترشه پورې دا حقیقت دی یورپیانو په نس د امریکایانو په نس د دې په نس باندې د ایشیا او د یورپ د افریقا خلک چې دي دا موږ او تاسو د ایشیا باشو دا انسانان نه تاسو ته پوهه لږه په فرانس کې څلور کسان لس کسان شل کسان مړ شي د ټولې دنیا حکمرانان راځي د غم راغې د پاره خو که مسلمانان د څو مړې او بې شمېره مړې د ورځې نو وایي دا باشي کېرلي مړې دي مړې دي څوک هم راغې راځي چاله چې چا هم راځي وکړه ترکیان اگر اغیم یورپیان دی الگو شدہ دماغی کی گئے ہو اور تخلق و جلے کی گئے اغیر اشور ممرازے لرال زگری مسلمان ورد دوی ام نمبر دا دا ہے وی دا دین بیادان خبر گا جی و طبی جی دا جگڑی ہے دا دا ام دلتا کول پیدا دا مذہبون ام کول دلتا بدی ایشیا کی را پیدا دی دا وی طرز فکر دا تو یم دا دا ذہن او بورا دا دا ذہن مطالیہ ہوا اصلا وی اکتام بارک ادا وای چې دا جګړې ټولې په دنیا کې د دې خلکو د لاسه جوړې دي وای دا مذهبونه په ټول تر پیدا شوي عیسائیت در تر پیدا شوي یهودیت در تر پیدا شوي اسلام در تر پیدا شوي بودھ مت در تر پیدا شوي هندو مت در تر پیدا شوي سناتن دھرم چې ورته وای شینټوئزم دا ټول ازمونه د نظامونه د مذهبونه دینونه چې دي دا ټول په ایشیا کې پیدا شوي نو دا ایشیا وای دا د شر او د فساد جوړه او موږ وې سنس کې ترافیک کړي دا موږ دنیا له فائدې ورکړې دی و جنم کلټور نه غوړې انسان موږ یا کړل دا بیا کړو جګړې آیا به دا مشکونه د دنیا نه ختمه وي نه جګړې به ختمېږي آیا به دا د ایشیا او د افریقا د باشندګانو د دنیا نه ختمه وي نه جګړې به نه ختمېږي یعنی جګړې نه ختمېږي څنګه خو کله په مصر کې او کله په بیجین کې او کله په نورو ځایونو کې کانفرنسونه کوي چې دا مسلمانان به چې ډېر زیات راوړي نو د دې لارې بندول پکار دي ځکه دا هو په بل طریقه نه نه پدې افراد یو په بل طریقه باندې په ټول دنیا قابض کی او دا غزه دې یت
خبره يا والد التعريف ولا لا يعتبر ذا اشتلالا ولا مشاحطه في الاستلام وليك شيء ودي اشتلاك شيء بخل اللي جتما تبيجي انسان ده هو ناتو نشاش ما نرى بريوتو وتو دي بقولا جديك مقصود سوده نيو داندي داو يو جرلي دا دي طرف دوين جرلي دي طرف تدي چه انسان او ساروه يو شرخ څو فرق دی په دې کې خو یو سوچ کې یو بل سوچ نه کوي یو اجتماعیت لري بل انفرادیت لري په دا فرق دی یو اجتماعیت پسند دی بل نه دی خو دې باندې یوازې نه کیږي دې نه هغه وته وایي چې څنګه د انسان لپاره د حیوان لپاره نه پرده شته چېرته میخې چېرته پرتوب وروسته دی بیزي او چې هغه دې بیزي لپاره پرتوب پکار دی تو څنګه مې انسان د پاره پر ټوپ پکار دی خو پر یخنی کیږي وادي هم دې یخنی نه کیږي نه دا یورپیان چې جامعه هم دې لږه شوه دغه د وجه نه خونه هم دې کیږي کې نه پرده پکار او وجه یخنی دې کیږي نو هم دې یخنی دې کیږي نه ما نو دا چې صاحب ته کله کله خلک بوجه په شای کی چې ډېر د سربي یخنی کیږي نو هغه دې شي ته په باندې وټړي نو څه چې بوجه به له خیر دې کله بوجه به واچو نو واچو پر یخنی دې کیږي نه ما چو نور دا غدا بارا نفورا و موشتا نسبشتا نبلاشتا نموشتا نحرام و حلالشتا نجائز و نجائزشتا یو یهودیس که علم ده اگه تا دا خبر منصوب ده چه اگه وی عام طور پانی حمود دا خبر بدخ کاری ده من کردو بی و مطل ده جس کی لاتی اس کی بھیز چه میخ و دا اگه چاری دانگی ده چار سالی تنه میخ دفار دانگی پکر جا دانگی ده بطل ده میخ ده ده او دانګې وسره ده کته څه خبره کوله سر دې دغرا چې هم دا خبره یو يهودي شکالت کړې ده چې هغه وایي مايټ از رايټ طاقت حق ده طاقت حق ده طاقت کې قوت ده او طاقت چې چا شرعي ده په حق ده او کته په حق ده طاقت پتا شو اخر طاقت ته وصول د پاره لګي اړې لارې جوړي او طاقت په اړه طریقې ته حاصلې نو دې معنا ده چې په حق ده دا دنیا دي تصور ده خل اصطلاح خبره نه کوم ما یو دا انت وای تا سارو نو سارو بیا سکی نو سارو کی ټکم خکرور دي نه با به خکر ورزي چې به خکر ورزي نو هغه وای ما دې درایته د خکر ور له حق ته دې به خکر نه خپل هغه وای او دا ورشونه هغه ته ځان درک شو ډول نو دا چې اروپایان کوم حق دی دا د ساينس دی او ټیکنالوژي دا چې په وګونو قبضه ولګي هغه د قوم په مسایلو قبضه ولګي هغه د خلکو په دماغو قبضه ولګي هغه دا خپل څه د خلکو سرونه ځان ته چټ کی و دا هغه حق دی نور خو شعبي حرام حلال جائز ناجائز خپل پردي نسب خیل دا ولې په یورپ کې د پلار نوم نه خاني نه لري کړی اشاروی په اړه کې تاسو په دنیا کې چې تدا اشاروی چې څومره ډیر ساتي هغه ته تاسو چې هغه به دا میخه د کوم ځای راغله یا دا د کوم ځای راغله دا هغه د مور ذکر کوي وي دا میخه یا دا شردا د پلان کې میخه دا بې ځای ده دا موږ چې بې ځای ده دی یو مور مو کرا ودا دا د هغه بچی ده دا شاو نه سم مور ته ځي د انسانانو نشه پلار ته ځي انسانات نشه شکل انسانان ځان ځان اور جوړ کیږي دا غي نشه بیا مورته شي مال بیا په شناختی کارت کې او مال بیا په پاسپورت کې او مال بیا په بینک کې اکاونټ خلاوي او چې پرسه د استایوي جوړه نه پای د پلار مو نه او بیا به د مور څه کې ځان اور دي دا نه او زموږ لا دوه سم پورې هم د پلار نه نه خلک کوشش کوي د پلار مو ولې د دې دم نه مور مو راوړي که چې هغه وي چې موږ زناور یو تاسو سره زناور ځان ته نه وایو یو شانت شي اصل خبره بیا دی لیلې دي بل د دې تصور بیا دا ده چې آیا انسان دا یو واسه د جسم دی کله د انسان د جسم نه علاوه بل څه نشته انسان په یو واسه د جسم نه دی سمو مخې یو مضمون منیسټر برطانیه کې چې دا یو امریز تفصیل کړی دی نو هغه وایي چې دا مسلمانان چې به خلک دي کله د شریف په سر دړ راشي نو دی دمای نو انسان او دا چې ماشین دی نو
مرتشتا واشن مشن خراج نتو بيدمه كمشن دلو نما ببيادة التفكير چه دا دا دي طول خلق دا طول نبي بنيادي غلطي دا چه انسان او دا واشن مشن بماز کی فرق نبي انسان صرف جسم دے و صرف مشن دے دا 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 نظام انحزام دے و دا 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 نظام دوران خون دے و دا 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 نظام بس انسان صرف دا ہے ہم دا وجہ دا چھ دے بیا ہوئی زلو چھ قرآن نسبت زلو تا کئی نو دے وی زلو صرف پمپن کئی صرف بینا پاس کئی نور زلو سچت کئی یو صاحب سرا دس دولس کالا پین دلس کالا بے ما تو وجد قرآن کی جلال تعالی ہوئی چھ فإنها لا تعمل ابصار ولكن تعمل قلوب اللتی فی الصدور سنگا پس رو کدن نسی پسینہ کے دن زڑ دے اگر اندی ویسے زڑ ویسے بتا لدا زڑ رہو باسم تب کہ ماں تک گناہ اخایا تب کہ ماں تستر کی اخایا نما ہوتا بے کہ شتب کی خطی نہیں نہیں تم رونے رون کھو بے ہوتا غیر اللہ اوپ مطلب لے دا میں تی نہیں نہیں نما دین نبوی دو نما ہوتا بے کہ یو کافر او یو مسلمان دونہ ہو فرق پہ جنی دا کافر دے و دا مسلمان دا دوالا یو کافر او یو مسلمان را تسملاو او د سره د خپل کور یا پرېټ کا پرېشن ولا وکا نو دا یې د یو کې راته دا کوپر خوایا او بل کې راته دا مسلمانۍ وخایا په زړه کې متوي نشته نو په دې مزغو کې به راته وخایا په یو کې کوپر او بل کې مسلمانۍ نو په مزغو کې نشته نو په کندو کې به راته خایا په کوم ځای کې به راته خایا تر ما ته وخایا د یو د مسلمانۍ او د بل د کوپر په کوم ځای کې یو مسلمان دی او بل کافر دی نه پوهېږي په دې ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ده الدنيا هو بتالي دنيا ملائكة رجية بكافر نروح ألين وعين ده غروح أبشتوب بوخي يضربون وجوههم وأدبارهم دا مخم ولا وهي ولا بلا ولا وهي نزلت دي من دودة زنكدان بخواكي هل تكينا وصل بخواكي ده تبقى ربا واري جالك دالي ملائكة رجية ده مخم ولا خدا ما يجد مويدا لما علم نقول ما أوتيتم من العلم إلا قليلا نتابع المسلمان كاكا هل لي أو دابع المسلمان كاكا زاند لا خبورة بويا وفا أمريكا كي داكتران دي خبر وزاحاتو كوني دي زلو باني بسرش او زلو باني دي رسرش نبال اغي داروبيت يزلو سوچ كي When there is a little brain in the mind, in the heart, mind ke hukush dhafo, little brain in the heart. We pazhlo ke dhanna ye warkoote mune dimaag. Pazhlo ke dhanna warkoote mune dhe. Dimaag. Aho aga soch gai, aga command war gai, aga order war gai. Kala dimaag yo order war gai, aga zhlo bil order war gai. او کله دماغ د زړه اډر او د دواړو په منځ کې کله کله مقابله راشي دا د تاریخ دا د یورپیان درته دا ثابت دی چې لکه د زړه کې څه کمالات شته دا زړه صرف پمپ نه کوي او مسلمان کاکا ما دلته صرف پمپ او یې څه پکې شته قرآن همیشه د ایمان او د محبت دا دې نسبت زړه ته کوي نو دې خو دا زړه پېژني چې دا کوم شي مینه پاس کوي دې نه نه دی خبر چې دې نه علاوه دلته کې نور هم څه شته نو بهرحال انسان یوازې چې دا وایي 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 دا وایي واشن ماشین به ته دمې خو کله کله به ما مخکې په درسونو کې ویي چې هر سړي ډوډۍ نه دي خوړه دا ډوډۍ چې ګرانه ده نو خیر دی څه کول دی حکمرانان وجه هم وي خو څه وجه دا هم ده چې چا فرا چا له بوس خوړل په کار دی هغه هم ډوډۍ دی که صرف انسانانو خوړی بیا به دومره ګران نه وه دومره به دومره ګران نه وه خو د چا فرا بوس دی هغه هم ډوډۍ خو واشن ماشین به ویده مې نو انسان صرف واشن ماشین دی انسان صرف جسم دی انسان د جسم او د روح مجموعه ده بلکې علامه اقبال نه کته پوښو کې هغه وایي وایي دا مې ابتدایي علم دی دی نه هغه پسې بل علم دی غالباً ده بدی ته اشاره ای چې الله تعالی چې د روح نسبت ځان ته کوي نو ولې کوي ونفخت فيه من روحي دا څه نه وایي چې ما
ونفخت فيه من الروح. روح يوزيك بروتة يوزيك بروتة من داشة نوية لنا ونفخت فيه من روحي. البطة أقول لك إلا جي يو أغا روح ليجي نمبر عام حيوانات كل ويو أغا روح ليجي نمبر إنسان لدنا ليجي لأغير تعليم بنفس ركيكي إنسان فقدي خبرة نورنا جداري لا تصوي زكا زلانا شمنا ليجي إنسان يا إني ملي أو يا حيوان ناطق دينا بعدي وبلي خبري لرازو او هغه دا ده چې دوه اصطلاحات، یو اصطلاح د خلافت ده، یو اصطلاح د ملوکیت ده، او شورائیت ورسره که دا د خلافت حصه ده، او نور اصطلاحات د دې سره خوا وشا چې دي، نو هغه جدید اصطلاحات دي، هغه بیا ته چې جدید ساینس ګورې، پولیټیکل ساینس، سوشل ساینسز ګورې، نو بیا پاهې کې به دې نه خبرې وي چې ڈیموکریسی دا اور لبرلزم دے اور فلان دے اور فلان دے اور دا بادشاہت دے خلافت اور ملوکیت اور پی جنو دا غینا بعد بنے نور و خبر لگا دی دا خلافت دا لفظ دے قرآن نا خلق و واقست چی اللہ تعالی آدم علیہ السلام دا خلیفہ ہو حتا تا ما پرون تفسیر ابن کثیر ہوئی چی اگر خلافت ترجمہ ہاں کردے جگہ منور و خلق دا تاسو خلق خوری که دا پا دی که دا پخانو دا مانو مفسری ون اختلاف نا خلافت نا مطلب دا نده دا غلط تاسو سوائے دا حقیقت کی وجه بلا دا حقیقت کی وجه دارا جو دی زمانہ کی اس خلق نو دا الزام چی ارد اسلام اور اسلام دا پارا خلافت و حکومت و اقامت دین و دین دا بحیثیت نظام دے کدا دا منوئی جو دین نظام دے اسلام نظام دے اسلام تحزیب دے دا خبر بڑی خلق کو دیرے لگی دا سو دین اللہ یورپیان فیدائی اگر خیر دے اسلام پر اس رہو منو خود اسلام یو ایڈیشن جہادی ایڈیشن دے اور اقامت دین والا ایڈیشن دے اور دا غلبی دا دین ایڈیشن دے دا خلق تا سکتا کوئے دا یو سوک اسان زیاد نا زیاد خدا یو سوک اسان دی بل اللہ میں اقبال دے و مولانا مودودی دے و سید قطب شہید دے و حضرت بننا شہید دے دا یو سوک اسان دی بدل دے خلقوں نے یہ کہ ادم آخری بول مسلمانان بولا ہے کہ آپ مسلمانان کنزولہ کے ہیں روجی نیسی ہے وہ دے تکلیف ہونشتا ہے ہندوستان کے دنیسی ہے امریکہ کے دن روجی نیسی ہے کلا کلا بدا سرم ہم روجی نیسی ہے دستا پتا تھا اگا ریزان ما ادری کال آلتا تیرکڑی پا برطانیہ کی راتا ما شمانا سکول ما شمانا ما روجی بے کولا ریزان نما بلتا پوزو کو کیا لگتا ہے وہ دا ہو سالے نہیں رکھی دا ہو سالے تو سرائے قسم لگا غم راجی کو مدروجی جماعت برادا رمونگا آخ لوے لگا تو داغی مرگری بو روجی بے نوے رو جماعت لگا جماعت برادا ناس بو یہ مونگا من روجی نہیں ولی لگا دا بڑی مسلمانا نے یہ واپت راگا لے دے مونگا خلق میں من گرتیا ہے ہم آہنی وزر ہم آہنی وزر نو روجی بے لفر خیر دے مونگا نیسو منزونا بے لفر مونگا کو فتاش لہتا سوائے جی اقامت دین اظہار دین غلب دین اسلام ریلیجن نہ دے مذہب نہ دے دے انسان ہو دا خودے پرمانس کے صرف واسطہ و تعلق نہ دے بلکہ دا یو نظام دے دے جون طریقہ دا دا قسم خبر مکہ بے دا دا تا سوائے زکاہ آگا بھی آوئی دے اسلام بل ایڈیشن چھ دے اگا صوفیت دے صوفیزم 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 دا نان لگو دا تفصیلات واری دوارا دا دی جنم صوفیزم وہی دا اصل کے کہ پڑے الفاظ ہوئے ہیں مجدہ شرکی نظام میں اللہ بس بدہ حبر رہے ہیں لدی جو رسوفی ہے لدی ڈانڈی کم سے ایک ملائے بھی لدی ڈانڈی پا بت مت کی دی لدی ڈانڈی پا بت مت کی دی لدی ڈانڈی کی دینو آغا دا آغا بیدینو خلقو دا سیپلرزم سارا سیپلرزم لا پرے دا دا سوشلی دا مولا کمینو دا مسارا ملائے بھی دا آغا شیطانی فلسفو بنیاد دے دی اگر کم مسلمان آنا کی صوفیات کی صوفیات نہیں آدھا خوف خلق ہو اگر نیکان خلق ہو اگر دین خدمت کرے دے خدا کی دے اسلام دے دا دو ایڈیشن ہے نقصبا اور دی ظالمان پر گریہ ہوئی مولانا جلال الدین رومیم پر ظالم ہے مولانا جلال الدین رومیم خدا قرآن کو فسر اگر اٹھکی نمتی دے غلطیانی شمین و غلطیانی ہوتی گئی سو پیغمبر منو
چې فقيه شهر الكسوفي نه کړ دی هغه خراب وې دا فقيه سم سم سره خو له سوتي خراب کړو دا به شي ابو سوتي په خپل خراب دی دا ما غا فقيه مولا شي نه کړو راته شيخا دی هي سه شي وه هاي خان په هي شيخا دی هي سه شي وه هاي خان په هي فقيه شهر الكسوفي نه کړ دی هغه خراب هغه وای چې دا ګوشه نشینه دا خبره ده د فقیه تا او د عالم تا دا ته چا وښودلې دا وای دي صوفي و دا طبیعت خراب هغه ورته وای چې کینه ګوټ کې مړه پرې ده خلک پرې ده بوزه نو ایم پر ته څنګه صوفي وي بهرحال مطلب دا وای دا رہے چې دا زکه وای چې دا شهید قطب شهید ده ځان الله خبرې کړې دي دا دا رائے ده دا مولانا مودودی ده ځان الله خبرې ده دا رائے ده دا عام ولا ما ورای نه ده وشم زه په ځای مخکور ده چې ما یو مضمون را ډاونلوډ کړل نه عربی کې چالي کې ده چې د اسلام د احکام سیاسي تعبیر دا د تکلم د اسلام د احکام سیاسي تعبیر سیاسي تعبیر دلته په خلاص خلک ډیر شي چې دا د الله او د رب او د عبادت او د دین تشریح مولانا په مکرې ده نو دا تعبیر غلطي کړې ده دا تعبیر غلط ده نو دا ذکر ته یم دا شو خبره زین دي کینه مولانا مودودی څه نه دین نه دی پیش کړی دنیا ته سید قطب شهید رحمه الله او علامه اقبال رحمه الله دنیا ته نه دین نه دی پیش کړی په دې باندې بلې لګي دا خبره نو دا بیا د نسبت مولانا ته چې مولانا وټکوي نو خلق به وجه دا مولانا مودودی په کافي مولانا مودودی خو در علماء هم اختلاف دي نو عالم کاکا په ډېر کوی نه دي دا مولانا مودودی سره اختلاف کوم نو دا د چا په وجه کومه څه چلی او کله ما بابا و سره اختلاف کړل نو هغه چا کوی کړو او کنه کوی د زتا کله بل چا جبې ویل ا دې نه ډو خبر نه رسول الله تعالی به دې باندې ځان خبر کړي اصل جګړه دلته د دوه مليان شیبانو نه ده اصل جګړه په بر شغیر کې یو دوه مدرسو نه ده اصل جګړه هغه په حقیقت کې له يهوديت او اسلام له يهوديت او اسلام يهوديت دا غواړي چې مسلمانان له داسې الله هو ته وي الله دشه او منځونه جمعتونه بدل منځو جمعتونه بدل منځو تاسو د پکل په برتانیې کې شو جمعات جوړې دې لکه په جمعات دې ته بل جوړاوه شابه دا جوړه پیسې درته مونږه پیسې دې له موږ سره اپا کې قران خلکو ته خایا عربي خلکو ته خایا یا پښتو پکې و ته خایا هم له موږ پیسې دې نو دا ولې دا سخیان نو دا سخیان څه کوي چې وایي چې دنیا دا ثابت شي چې موږ خو د مذهب مخالف نه یو او دویم په دې وجه دا به هغه فرقې جماعتي دا به بل فرقې دا به بل فرقې دا به جګړې روانې نو کله به پکې جماعت تعلق شي نو مسلمانان دوی جاره کا تاسو نه چې جماعت ته تعلق ولګي دا دغه د وخت دغه به یو ډلې والا براشي خپل مولي ته خپل لار کې وزره دې جماعت دا ودا جماعت باندې بلې کې دا لکه به فرقې شتا به اسلام آباد کې دا چې ته جماعت جوړه ته به وې دا کومه فرقې جماعت ده فرقې جماعت نه نه مني ده دا دې لپاره کې چې فرقو په نوم جماعتونه کوي مسلمان جماعتونه به کوي او د فرقو په نوم به جماعتونه نه مګور جماعتونه به جګړو مرکز نه شي څنګه ولر تکره د پامین جنگ او کړه د پتراو جنگ او کړه د په مړو وړو خبرو د جنگ چې جماعتونه د امن ځای نه شي هم چې جماعت د امن ځای ځکه هلته هغه جماعتونه ډېر ترویج ورکړي ډېر ډېر جماعتونه جوړ وي دا مذهب مخالف مونږ نه یو اسلام ډېر خدین دی خدا مولانا مولوی ډیر ناکاره سره نو دا شهید قطب شهید ډیر ناکاره سره او دا علامه اقبال نو علامه اقبال په استاد یاران دا نه اوس هم دا دی پات پر اوس کاله دا علامه اقبال چټي ونه کړ نو نومبر چټي ونه کړ نو ته خبرې چټي ونه کړ دا چټي مګا په وتا نو دا هغه ولا مونږ خبره ښکاری چې زمو اقبال دې په چټي وشو یا ونه شو نه چل شو او چټي کول نه کول څه نو دا خبره خونه ده اصل کې دا یو رب ته دا پیغام ورکو ګوره اقبال نن موږ ځان خلاصو اقبال څه ورته لري دا موږ دا په دنیا د جوانانو ذهن نه و باش اقبال ذهن نه و باش موږ اقبال ولا نه یو دا هغه دا پیغام ورته چې تاسو د اسلام کوم تعبیر مونږ توایې مونږ هغه منو
الله میں اخبار جلے اسلام کم تعبیر ویلے دے سید قطب شہید جلے ویلے دے مولانا دا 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 نمن مولانا مدودی نمن و آم نمن و دل مولانا مدودی پس مولیان ور پسی کرو او پا اللہ میں اخبار پسی سیاسیان ور پسی کرو او سید قطب شہید واسم دبل زے نبتا جو دے بیغمت نوی دا تعبیر دا میں دا دے دا پارا بے چی دے میں نظام کوئی کی پدی خلافت سعید ابن جہمان روایت دے وی حدثنی سفینہ سفینہ تا سو پیجنے دا ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غلام ہو بے آزاد کو وہ شرط پیدا ہو توڑا جی تب دا نبی علیہ السلام خدمت کے مدد نبی علیہ السلام غلام او نمی رومان او یا برسو سفینہ نمو لیا نبی علیہ السلام فوقے ہو یا ولی بلچا کی خود دکر مرگر دول سامان راگستے پر سر خود دکر نڈر طاقتور صحابی سن 70 ہجری کی وفات دے اے سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت دے کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائل کہ الخلافت فی امتی 30 سنتا دما پا امت کی با خلافت دیر شکا لئی ثم ملک بعد ذالکا عبارت بدا سے ثم ملک ندے ثم ملک ملک دا ملک جمع بیا بلدی نفس بادشاہی راج ثم قال لی سفینہ سعید وی ما دا بیا سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی چھے امسک اسابوا امسک نیسا کبھتو کمو وی نیسا اسابوا درشکال اساب کا خلافت ابی بکر دو کال خلافت دا ابو بکر صدیق بیا خلافت عمر لسکال دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ و خلافت عثمان او دو لسکال دا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ او و خلافت علی ابن ابی طالب او شپک کال دا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ طول سو شو دیر شو قال فوجدناها 30 نو موږ په پیجن د موږ حساب نو دیر شکاله دی جوړې ده قال سعید نو سعید وای ما دی خپل استاد سفینه رضی الله تعالی عنه ته وی صحابی ته چې ان بنی امیه ته یزعمون ان الخلافه فیهم دا بنی امیه چې دا اوس حکومت دی دی خدا وای دا خلافت خو په دوی کې نه دا خلافت قال کذبوا بنو الزرقائی بنو الزرقاء كده بنو الزرقاء لفظي ترجمه كمان الزرقاء ده ازرق جمع ده نو ده ده شنستر زامن يا شينيغي يا شنو ده شنوغيان اسي او تكاي وتوي والله عالم بدي كي بر چاستر بيش ني بيستر بيش ني سدون هاد الله تعالى تعالى ما خبر چاله دور پیدا کی چاله بسری پیدا کی چاله بشنی پیدا کی دي کس خبر نشتا خبر حال دوت ده او دغه بلا وجه ده خبر حال پر بل هم ملوك من شر الملوك اذا ملوكان دي داو بادشاهان دي عمر حضرت سفينه رضي الله تعالى عنه خلافه او ملوكيه فرق تو وي بل هم ملوك وي داو ملوك او من شر الملوك مسند طيالسي ده حديث يو كتاب ده پاری کی ددی روایت پر آخر کی لکلی دی کہ کل تو معاویہ ما ہوتا ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارکی تصوی اب خلیفہ نے بادشاہ لے وی سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہا تبی کہ کانا اول الملوکی کانا اول الملوکی لے پر ملوکی کی رٹورنا اول لے پر ملوکی کی رٹورنا اول دا حوالا رٹورنا اول ما پر امام سیوطی رحمہ اللہ پر ایک کتاب جدا گا مشہور دا کتاب دے دا سیاست اور دا حکومت پر بارا کے دلی حکومت سنن میں دے دا کتاب ہاں جی ہاں تا تو بھی جانے دے جس دے امام سیوطی رحمہ اللہ مشہور کتاب سیاست ہاں ننا الاحکام سلطانیہ خود امام ماوردی دی بارحال رایات مشہور نوار حال دا
عبارت دلتا دا مشلری تیاری شید عبارت دا خلافت زمان دا خیال لے واللہ تعالی عالم کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تجدد اول الملوک بیلی دی نو دیکھ یہ نکتہ دا نکتے ما نظام کو یہ ورواد یہ حدیث دے پارے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دی ملوک لگ تقسیم کرے ملوک لگ تقسیم کرے خبر تغدد او دا بنیادی طور دا امام ابن جوزی ابن قیم جوزیہ کتاب دے دا ابو داود شرح دا تہذیب سنن ابی داود تہذیب سنن ابی داود امام ابن قیم اگے کے اگلی کے لیے چھ روایت نقل کرے دا ابو سالبہ انصاری رضی اللہ تعالی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چھ اول دینکم نبوت و رحمت ستاسو د دې نظام چې ما پیش کو دنیا ته نو د دې ابتدا چې دا نو دا نبوت هم دی او رحمت هم دی او ثم خلافت و رحمت بیا به د نبوت نه بعد خلافت راځي او خلافت او رحمت به هم داسې یو ځای لکه دلته نبوت او رحمت یو ځای دي او ثم ملک و جبریه بیا با حکومت یا با حکومت که در زوری در رحمت بزیه هل تصوری جبریه او ثم ملکون عدودون بیا با داغی نپس در ملک و در ملوکیت یا بل قسم رازی چه اگه با عدودون اگه با پلی خلق چکونه لگه چکونه با بلگه چکونه لگه اولو معنا داره چه خلق با داغی در وجنه تنگی و بی آرام بایی و داغی معلونه با قبض کهی و داغی آزادی بسر کهی او خلق به تنگی به مختلف طریقو داغی آزادی او داغی غا حقوق به سلبکی او غصب کی با دی که زمان مقصد داره چه دا ملک لفظ چه ده دی بانیز خبر دا بیاوی آکو مدتا او دا دیر آهم خبر دا دکر با دی که خلط غلط فامیانی خوری دا ملک و ملک لفظ چه ده دا با دیر وضاحت سروائی خود دے کہ دا دو خبر زید کی کہنے ہوئے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا پارا دا ملک لفظ چلے دا سے گنزل ندی او دا سے بیدبی ندا خدا دا حقیقت اظہار دے حقیقت حقیقت او دا تا پتا دا زد شرقائی دا نصفی خبر بیا واجی نکوما دا مسائری دا ابن الحمام خبر باوکم او دا عقید تحاویہ خبر باوکم العقید تحاویہ روالا او دلتا ما عبارت تقل کرے باوکم چه اغوی پا دی معنی بلکل اجمال در طول امت باب فضل صحابه کی روارا چه پا دی معنی طول امت اجمال در چه خلافت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ معنی ختم شو پا صحابه کرام جو داغین باب خلافت نم مالا البتا دی معنی جکم اعتراض رازین و آغا بیا دین کراو علی چه در نرنے زمانے خلق یو اعتراض کین و آغی در ممسوچ کے دکتا ہو تو پا عبارے دسر دا پاسا پا گردے گی دنیا کو بریٹو لئی نیسے پا کوئی کی خناس نہیں نو خلق براتا ہوئی دا سیکولاریس نو چہ صحیح رانا ڈھو مانا دا خلافت جدا شہر ہے و ملوکیت جدا شہر ہے و نبی علیہ السلام دا خلافت و نبی علیہ السلام کو بیدی خلافت بدیر شکیہ لئی نو خبر بخط نو تیوز دا کمی را پزرہ جون دے گی اسوار دا سو کال آباد نو ما جسم را پی غور کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ خلافت یعنی خلافت نہ مراد خلافت بخپل معیاری طریقہ خلافت اگر انداز سے اگر علی منہاج النبوہ دے اور معیاری دے ورنہ کم معیار سر خلافت خدا غینا بعد دخلے دنیا خلفاری دے علماء استاب علی بری صغیر کی لگ لگ خلق تیر شوی جاگی لگ کل حکومت نے دے فیدی واقعستی راغلی بارا طریقہ چھو لیکن عقیدہ اسلام بلکل بھی کارونا ہوگا نو اگر آتلو اگر طریقے پا دی نٹک کی گی چی داگی نے در آتلو اگر طریقے پا جو ٹک شوا یا لکہ یو سلے لے او آگا نو نوز باللہ دا سے بروائی جو بھائیو علاقہ کئی خلقی پی جو چی دا دخپل پلار ننے دے پیدا ولد الحرام
اول انا خبره خدا دا جره ولا من حرام ده بده مخان كنزل كي ابو محمد ده بدر دي او كتك كار كي انت تبغى يجي ده تبغى كار بوش كي انت بشوي يجي بدنا بدنا تنك او كاجا ده نك او كار كي تتا جازر سخي ولا كي انت بقى اخي ولا تسوي لنا ده بده تشوف دي ولا الحرام مش تا خي ولا بكل غلط ده او كار دير جي ته خي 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 غلي كي نو ده خي خي غلو باوجود ما غبان ده يو عيب خدا چا ولد الحرام ده دا مې چې مثال وای دا باندې منتبه کوم ما چې سماره پر پروپاګاندا کې ګور دي دا باندې دا مثال وای دا مشتاله په یوړو دا پاره وې او مځ د حقیقت په مرادې زمانه دا متسلطین په ذهن کې وو چې دې زمانه کې دا شي خلق دي چې راغلي خو ډنډې په زور دي وباجي خو کار نه وکړي لکه زیار الحق رحم الله زود رحم الله و په خلکو په بد لګي خلګي و دا کار مګا دي چې زیار الحق چلے نو هغه اگر چې مذهبي جماعتونو غټولو دا اوس یې مخالفت کوي او د مشرف سره پنځه کال مرګرتیا کوله هغه مخالفت نه کوي پنځه کال د مشرف سره دا ټول برګان مرګري او مشرف ټول نوی بي دي نه مو بزور دیم راغله بي دي نه او دی ولا دین پروا نه شاتل کنه دین پروا هي نه شاتل او زیا ول حق په بزور راغله او بټنډ راغله او چې یې خسرې او اوسه پورې هغه نه معاف کړي اوسه پورې نه معاف یره وای چې اول هغه ما کار سره یو نه کار سره په دې باندې چې تر اسلام خبره کې وغم د اسلام خبره کې ولې دا یو فقیر بل فقیر بد شي ورته اسلام دا خبره خو زما ټی کار نه دی ته نه اړه کې او مشرف پر اسلام خبره نه کوله نو ته زره خشیر او شکر خو زره خوشاله زما دا رائے له والله تعالی عالم دی نه منې نه مې منا واره د خپل رائے پېښو چې مو په زور یو سره راځي چې رائے وو چې نیک دی او صالح دی دا دا غنه کې نه فایده وا ما ته دا ښکارې دي کوم دا مقصود صحابه کرام هدایت راواله هدایت مو دی ویلې ده هدایت هدایت والا دا بحث کوي چې د سلطان جائر نا عہدې او منصبونه قبل اول څنګه سلطان جائر صاحب ته هدایت وایي زما رائے دا ده چې خیر دې سلطان جائر نا کته ما عہدې او منصبونه قبول کړي نه دي څه غلطي ده وې دلیل یې شته وې دلیل په دار حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ نه خلقو عہدې قبول کړي حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ خلقو عہدې قبول کړي نو بیا نو بہرحال مقصد میں بڑی خبر کی دے کہ دے ملوک کم قسم ندی لکتا تما حدیث دے تحزیم سنن ابی داود نل پیش کرا ابو سالہ بی انساری پہ حوالا چھ ملوک ملوک کو لیو شانتے ندی ملوک کو بخمی و حراب بمی چھ خرابی نو داما خبر برد کوا چھ خیل داما دا خبالی نفیدہ لے خبالی نفیدہ لے نخم و شرب نو خزی او حق و داما نبری فیدہ رستی بے تا دا مشرب نو پیدے آسا مشرب بڑے بزائی اور بی دی نو دا او خیر دینا بات دے بلے خبر ترازو چی دا خلافت دا لفظ دی سر نزدے دس ملوکیت دے ملوکیت ملوکیت خوش ہے کہ خراب ہے نو اولا نے لفظ پر قرآن کی وگورو جو دا ملک لفظ سنگ راگلے او دا ملک دا لفظ سنگ راگلے دے قرآن نو قرآن کے درے قسم دا لفظ راگلے درے قسم طریقو سر دا لفظ راگلے یو خدا اللہ تعالیٰ لبار مالک الملک راگلے دے نو اگر فعلا الاطلاق مالک الملک دے دے کسی خبر نشتا قل اللہم مالک الملک تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء الله تعالى په حقیقت کې مالک الملك دویم چې دا راغلی دی نو دا د ډېرو خو خو خلکو لپاره هم راغلی دی حتی که د انبیاو لپاره هم راغلی دی لکه مثلا د انبیاو لپاره راغلی دی سوره البقره کې اخد انبیاء دب ان اللہ قد بعث لکم توالوت ملکا ہم توالوت دبار
چې نبی ورته وی پیغمبر ورته وی چې ان الله قد بعث لكم طالوتا لیکن دو انبیاء او د بار چې راغلې ده سوره النساء کې راغلې ده آیت نمبر 54 کې هم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل ابراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما ملكا عظيما او بل پا موسیٰ علیہ السلام کی خپل قوم تویلی یا قوم اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جعل فیکم انبیاء و جعلکم ملوکا و آتاکم ما لم یؤت احدا من العالمین و جعلکم ملوکا مالتا ملوکو نا انبیاء ملوک فتح اللہ گئی لیش دار ملوکیت سے غلط شیخ ہونا دے انبیاء والا بارا دا استعمال شوئے وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ندا يوسف عليه الصلاة والسلام هم سورة يوسف کی وئی رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تعبير الأحاديث نملك خود التصور يا ملك يا ملوكيت يا ملك جوڑے دل نام سبدا خبر ہے یوسف علیہ السلام کوئی رب قد آتیتنی من الملک او اللہ تعالیٰ کوئی وجعلکم ملوکا او آتاہ اللہ الملک والحکمہ تریم دا چراغل ہے رہے دا ملک لفظ نو دا دے غیر مسلم دا پارام راغل ہے رہے لکم دا سورت یوسف کی چھتا آگا یوسف علیہ السلام دا زمانے دا حکمرانان دا پار راغلے وقال الملک اتونی به او ما کان لیا خدا اخاہ فی دین الملک قالتا ملک فاق او دا نمرود مبارک امر راغلے جا ان آتاہ اللہ الملک الم تر الالذی حاج ابراہیم فی ربه ان آتاہ اللہ الملک ملک او ان الملوک اذا دخلوا قريه افسدوها وجعلوا عزت اهلها اذله ان الملوک نو التقرير ریاض پبتیک ان الملوک اذا دخلوا قريه افسدوها حکمرانات چې وکړي تنه نو ځین وان تروانی کوي چې کلا فتح بیا مو او اگر وانه رټو نو غټ وانه دار چې وجعلوا عزت اهلها اذله عزت من خلق ذلیل کوي ځکه عزت من خلق خو دار جاتا بدارے تو مقلا را پاسانا وہ اندن دی گنا اب مقاومت کی مقابلہ کی او عام کم خلق دا سی بیکارا من خلقی نو آغا بیا دیر اوچت کیا او دا غیب ہو جبانی امریزان تکوری امریزان بلد سکو کم کس مخلق لے جا دیرون ورکڑی دی او کم کس مخلقی آج بارحال آگے کی بعد خبری نشم کو لے بیا بعد نور ملگورو تو ورسی نوی بجدے جوڑ بما پوری ہوئی خدا شد علم دے چی سمر الویدلی و پریوتی خلق بہو دا اخلاق و دا کردار و پار بے آسر اگر بے روچہ تول چی دا غلامی صرف دے جو علیشی ہو ہر حدر دے من علیشی اگر چی معزز کس دے نمانی او مقابلی تا آخر بوری نزی تا سر دا جنٹان کم قسم خلق جنٹان جوڑی گی پا پیسو کم کلم کم قسم خلق گوڑی را ہوگی بے وزن خلق بڑا پا معمولی پوکی بانے یو پاپل فاروڑی پیلر تا پوکی ہے نزولیش چاہا بزمکا ککلک یا اونا نوچے چاہز کسی وزنی نانا پا معمولی خبر نان لی راوڑی دا پا معمولی خبر رو پر پیسو آگا خلق خرسی گرا خرسی گی دا اخ پر وزن دے بارحال ان الملوک ازا دخلو قریتا نفس دودا ملوک دا کار کی دا بڑر بابا دا کی ذکر کرو دا دے زمانے نزدے زمانے یا اوڑیر علامہ پا عربو کی تیر شوئے دے او یقیناً دا غلی علم ممگا فیدی ملو دا آیت چی پا قرآن مجید کی پا کم زیکھے دے نو تفسیری قرطبی راوالاوا قرطبی حوالا بمدر درکم قرطبی وی پا دی زیکی چی وکذالک یفعلون دا اللہ تعالی قول لے نو فصدق اللہ تعالی قولها بلقیس چکل داوی چی ملوکیت دیتا وی
چې اذا دخلوا قريه افسدوها وجعلوا عزه اهلها اذله نو الله تعالی ورته وی وکذلك يفعلون او دې برتیست کوي دې ټکوي دا قرته وی وي او تفسیر ابن کثیر راوالوا ابن جریر تو غری راوالوا دا عبد ابو عبد الله ابن عباس وی چې دا الله تعالی قول وکذلك يفعلون دا الله تعالی وینا چې ملوکیت دا ته وی اذا دخلوا قريه افسدوها مولانا محترم وی جنا دا الله تعالی وینا دا او دا دی بلقیس وینا دا ابن شجره یو عالم دی قرطبی دا غن نقل کړه موږ قدر کو ابن شجره کې پیژنه ما نه پیژنه ما هم هغه ذکر کړه قدر یې کو عالم دی خو له ابن شجره او له ابن عباس په منځ کې فرق ته پیژنه دا به زه پیژنه ما خو دا ته مو پیژنه چې ابن عباس دا وی چې دا من قول الله عز وجل او که فرض کدا د بلقیس قول شي دې حدیث سره مسکی احادیث سره مسکی ملوکیت مستمع ما ته ویل دا خو درې قسمه تعبیرات شو دي کې بیا فرق شو دي نو ما یې دا الله تعالی دا پاره د مالک الملک لفظ استعمال شو دي کې په تاسو چونو چرا مګه وو وې باندې چې الله تعالی د کائنات مالک دی با اختیار او اختیار ولا چا ورکړی نه دی بس هغه خپل اختیار مکو دینا بعد دا ملک لفظ یا دا ملوکیت دا لفظ دیکھ دو پہلوگان و دا دو پہلوگان پتا لے پیجنے چاول دا دی ملوکیت دا دی مانا آگا دو پہلوگان پیجنے دا ملوکیت او دا ملکیت دا مانا دو پہلوگان دا دی چی یو ملک اگا چاہتا ہوئی او مالک اگا چاہتا ہوئی چاہتا دا یو سیز پیو مبارک دا دعوه کی چې دا شی زما دی او هغه دام دعوه کی چې زما دا دعوه غواړی دا چیلنج بل نه ده په دې کې زه اعتراض ته چا نه منم دا زما اختیار زما شی دی لکه بادشاه وایي چې اختیارات زما حکومت ما غوښتی دی ته زما نه څه کوې دا زما اختیار دویم دا چې دا اختیار چې دی د ملکیت او د ملوکیت وایي نو دا خلقم په دماغ کې دای یا کم از کم هغه د خلقو په مزو کې دا ورته یا په حق او یا په باطل په دخل په دماغ کې دا ورته چې بيد اختیار ماته ملاو دی یا ما غشتره یا ما چار اتره خو اختیار د ماده دا بیا خم کې دی شی او خراب کې دی شی کله چې پیغمبر د پاره د ملک نفس استعمال شي نو پیغمبر ته دا حق ذکر یې چې هغه خلقو ته وي چې اختیار زما دی ځکه چې مال الله تعالی را کړی اصل اختیار من الله تعالی او د اختیار یې مال را لکه قران جل دلته وای چې موسی علیه السلام بر اسرائیل ته وای چې اس جعل فیکم انبیاء و جعلکم ملوکا پیغمبران هم دل در کو او هغه پیغمبران له الله تعالی بادشاہی مو ور اختیارات مو له ور اختیارات د چاو او جعلک جعل فیکم انبیاء و جعلکم فدې اولنی جعل فاعل چې څنګه الله دې دې جعل فاعل الله تعالی دا موږ پیغمبران در پکې پیدا کړو الله تعالی دا موږ تاسو بچایا او دې کې زمینی تور یو بل خبره مو اورا چې موسی علیه السلام به کم دور ته اشاره کوي خلک وایي یوسف علیه السلام حکومت نو کړای یوسف علیه السلام چې یوسف علیه السلام حکومت د دې بنی اسرائیل د دور نه لری کې نو دا براته اوس ښه کنه چې موسی علیه السلام چې قوم ته وی چې وجعلکم اذ جعل فیکم انبیاء وجعلکم ملوکا نو دې کې کم دور یا دی ته چې زر کال او ګر دې ما دا دور پیدا نه کې دا دور یوسف علیه السلام یاد دی دا داوود علیه السلام او سلیمان علیه السلام دا ورته موسی علیه السلام نه بعد الم ترى الى الملائ من بني اسرائيل من بعد موسى او دا نه بعد وقتل داوود جالوت نو داوود علیه السلام او سلیمان علیه السلام حکومتونه وو په بنی اسرائیل کې وو په موسی علیه السلام نه زر کاله وروسته راغلي موسی علیه السلام چې قوم ته وایي چې یا قوم اذكروا نعمت الله علیکم اذ جعل فیکم انبیاء وجعلکم ملوکا وآتاکم ما لم یؤت احدا من العالمین نو ته ځان ته شیخ القرآن وایي نو دا کوم دور یادی او ته ځان ته شیخ العرب والعجم وایي نو دا کوم دور یادی یوسف علیہ السلام نوکر دے نو نوکر تو ملوک ہوئی وہ یہ کہ خبر کنا دا یوسف علیہ السلام دا وریا دے میں یوسف علیہ السلام دا اللہ تعالی نبوت عمر کڑو
او بقى شايب الوقت او بقى شايب ده ذكر يا جماعة چه اغا مختار كله مختار كله خلقو تبالي بتاسو ندر آكري تو بران غواړي بیا تو بران پاسپورس کې او تو بران ایکسپلینیشن کال کې او تو بران تپوس کې او تو بران غواړي چې دا دی ولې وکړو دا تا نه درا کړی الله پاک را کړی دا ندا پکې را پیلو دا چې دا مکمل اختیار زما دی او دا اختیار تا نه را کړی نو دې پیلو د وجه نه دې ته ملوکیت وي او دې وجه نه وته ملوک وي یو بل سړی چې راپاشي او هغه په زور باندې حکومت قبضه کوي او یا پسې قبضه کوي او یا پسې قبضه کوي نو هغه ملک دی خو هغه م وایي ما اختیار دی خو هغه دعوه دا نه کوي چې مال جوړ خدای او کېدای شي داسې به پکې ووایي چې خدای مال را کړی دی ځکه چې الله تعالی چې وایي که نه انا اعطاه الله الملک نو دغه تکویني ته به دې تشریعي ایتا وایي که نه هغه الله تعالی تکویني ایتا ویلې ده که نه چې دا خو د الله تعالی تکویني نظام دی کله به بادشاہی چاله ورکی کله به چاله ورکی خو دې معنی خدا نه ده چې نمرود له بادشاہی ورکه چې نمرود په حق بادشاہ شو خدا قران کې ویل دي چې لا ینال عهد الظالمین یو آیات کو نه ګوري نور آیات به ګوري ابراهیم علیه السلام ته الله تعالی کله ویل چې انی جاعلک للناس اماما د دنیا امام کوم دی نو قال ومن ذریتی و ما اولاد کی امامان را نو قال لا ینال عهد الظالمین بیا اولاد کی امامان خدا به ظالمان نه او غ ظالمان د الله تعالی پر باندې جایز امامان نه جائز امامت جدا شعر ہے او عملا شے جدا جو شے جائز نہ دے خو عملا روان نو عملا چکم شے کی کتاب جائز ہی تا اپنا دے رہا جائے عملا کم شے کی کتاب جائز دا ہے او غلط تصور دے او ہر تصور کو رہا دے ہر خبر نبیہ ماسٹر کی جوڑا ہوا خلق ہوئی چکم شے عملا کچھ نہ دے مانا دے دا ٹی پوچھو نزو ته ما د دې اندوانو مسلې حل کی کنه حل کی دې بوتانو ته یو یو حل کی نو مې کله بوت پرستی بیا ټیک تر کنه مسلې به حل کی و یاره دې ته دا کان کې دم خنه دې حضور هدا خدای په دور هدا رسول الله خدای په دور هدا شلور یا آرام په دور هدا دې پیر دستګر و په دې دم کو و نو ته هم دا دم دې غلط دې دور هش ته وې دا ونان ریږي دا ونان عربي دا ونان فارسي دا ونان پښتو دا ونان کو دا خبر څه شي نه خبر دا موه یره جیب یزه په ټیک شو ما دا ما و ته وی چې ټیک شي په شراب اوس کې رتن د بده مړ شي کنه وایا نو دې مطلب یې شراب شو ټیک کار دی نه ته تند په مړ کی چې کوم شی عمل د تجارت او ما په ټیکي او جواز جدا شه نه او نفاس جدا شه یو شی جایز نه دی خو عمل نه دی نه مر غلط کار نه لکېږي یو سړی لګی دا بلې مره نه دا بلې پلاستیک کې يهوديان مسلمانان نه مره نه شي وای چې لټکا امر خو کې ګنده ټکار کې دا په افغانستان کې دا روسيان او امریکایانو دا خدای ظالمان راغلي او مسلمانان وښ یا په بنگلاديش کې چې وښ یا په جمهوریت کار کې چې وښ یا په سودان کې چې وښ یا په برما کې چې وښ نه امر خو کې ګنده ټکار کې یا په عراق کې چې وښ ګنده ټکار کې نو دا ودا خو کې دا ما یې کې په لټ دا ملوکیت مفهوم داش زما زین کې یو بل نقطه راغلی و چې دا قران دلته د موسی علی السلام په جبه باندې دی پیغمبرانو ته دا ملوکان ولي وجه خو بای والله تعالی عالم چې وجه بشي او فورن شي ته دا خبره کلیک شو چې اصل وجه کې دی چې دای چې یوسف علی السلام ته چې الله تعالی حکومت ورکړ نو هغه د دینه تعبیر په ملک سره کړ او دا ملک سره تعبیر بیا موسی علی السلام کوي کې دې چې دا د تعبیر د اتحاد وځي یوسف علیه السلام د الله تعالی حکومت ورکړ نو څه وی چې مور او پلار راوړو په تخې کینو له نبی دعا چې کړې ونه دعا کې څه ویل وي رب قد اعطیتنی من الملك رب قد اعطیتنی من الملك نو البته هغه تعبیر د ملک سره کړی و نو ذکر رسول بیا موسی علیہ الصلوۃ والسلام خپل قوم ته ویل یا قوم اذكروا نعمت الله علیکم اذ جعل فیکم انبیاء وجعلکم ملوکا واتاکم ما لم یؤت احد من العالمین ورنا موسی علیہ الصلوۃ والسلام نه بعد الله تعالی داوود علیہ السلام او سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام لا هم حکومتونه ورکړي او هغه التبيه دا تعبير نه التهو الله تعالى تعبير په علم سره
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده اليوم فجلت رحمة الله وعلمها خبر فيه انتياد سعر تين بعد نتيسر متعلق خبرها بلو أرد هذا كي واجد دي خبري ضرورة مولي كي مولي لخلافة دا معنى دا لغة بليها سر أبو دا لغة بليها سر أبو بيا خلق وي كي دا لنمر تشريحات باوجود خليفة أو خلافة كي دا دا يو بزيباني بل راغي ودا بل بزيباني بل راغي دي تم وي ماوی تا ته پته ده چې په تفسیر د قرآن په لغت وروستو کېږي او تفسیر د قرآن په قرآن مخکې او تفسیر د قرآن په سنت رسول صلی الله علیه وسلم باندې کېږي. د قرآن به هغه تعبیر مونږ ګڼو چې کله اختلاف راشي چې د کوم تعیید سنت سره دی. سنت رسول صلی الله علیه وسلم کې چې کوم تعبیر دی هغه زده کړو. اغه تا ته ما دا حدیثه مو دی دا چې تا ته پته ده چې په احادیثو کې باقاعده د خلفای راشدین لفظ راغلی دی. حضرت عرباز ابن ساریه رضی الله تعالی عنہ روایت دی، مشهور روایت دی او پر مشهور کتابونو کې هم دی. عرباز ابن ساریه رضی الله تعالی هغه دا دی چې وعدنا رسول الله صلی الله علیه وسلم موعظه بلیغه وجلت منها القلوب وذرفت منها الهجون. او بیا په هغه کې موږ ته ویل یا رسول الله اوسنا فقال اوصيكم بتقوى الله او بيوي تف عليكم بسنتي وسنه الخلفاء الراشدين المهديين من بعد. اختلافات برادي خد اختلافات وحل اغبا خلفاء الراشدين سنت کی بداغے حل کو رہتا ہے. فعليكم بسنتي وسنه الخلفاء الراشدين علیکم بسنتی دما سنت براٹی اسنتی نہ مطلب یہ سنت نہ دے آئے وہ حدیث خلق کی دکڑے رہے یہ سنت مانے عملو کے رسل و شہیدان ثواب ملا رہے گی ما یہ داد ملا رہے تلا رکھے داد پہ وہ حدیث کی رائے ملنے دی کہ یہ سنت دے عملو کے رسل و شہیدان ثواب داد پہ رائے ملنے دی کہ یہ من عمل بسنتی فَلَهُ أَجْرُهُ وَأَجْرُ مَنْ عَمِلَ بِهَا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. دا مشتبه حدیث خدا دا سر شهیدان دا ثواب داش حدیث چیده دا که دا عمل لفظ نشتا رئی دا احیاء لفظ او احیاء دیتا وی او پر بعد روایات دور فرم قد امیتت نظر آگل قد امیتت چی اغا سنت وجلی شوی عمر شوی زما رائے دادا چی دا سی ترجمہ ہو کی دے سنتینا مراد یا دے دینا مراد مجدد دے مجدد دا دا مجدد دے بار دا سواب دے چی اگر احیاء دا تمام سنت رو دا تمام دین تجدیدی ہو کو اگر دا اجر ملا دی او یا دا دا اجر دا بار دے چی اگر عملا اقامت دین ہو کی خلق دا سنت لاری کلاو خلق دا سنت لاری مدینہ منورہ کے دا می کتل نو مخکې چې به مونږ تلونو هغه تاسو نه کتلي چې څوک تلي ترکیې نه چې به خلک راته نو مونږ به د ترکیې د خلکو ګیرې نه وې لیدې او دا ده چې به مونږ کتل نو د سهولو سهولو د ټولګي به روانو د جوانان جوانان او ښایسته ګیرې به پرېږدي. نو ما هغه ملګرو ته هلته چې مدینه منوره کې کوم ملګري میلاوېده نو ما ورته راشي هغه د اجر مئة شهیدین هغه معیار ګوره مې دا د زرګونو خلکو له
دا اجازت ورکول او دغه حوصله افزایی کول جناشه په ترکی کې استاد شهري پرې ده دا کار چاو دا کار کوي اردوغان نما اېدا ثواب ته ملایوي دا تا مون د خلکو ته نه ملایويږي چې صرف کاسه سټي ها صرف په کاسه سټو نه ملایوي نه واسانه خبره دانه بلا از ما او بچیر ما اوس کول ویل او ور په خبر ماشو ماشو ما با وخت کی ما طالبان ته کوم څه کوی چې لک لک شو چې دا کاشه شو په شکل ما یې ثواب ته د شل شهیدان نه ملایوي کی نو بیا هغه کی څه مته نه ما یې لګو ته ملایوي کی خیر لک په ته ملایوي کی په دې نه ته وسو دي چې را سټل دا ما کاشه ما یې له خبرې ذکر بیا نشو نو ما ته وی ما یې لګو ته ملایوي کی اما ته وی ابو لګو ته ملایوي کی نو ما یې ولي ودا بيجيتي كاشي شفتي شباب الهلال ما لك استاد خبر الجواب ما صار مشي ودا بيجيتي كاشي شفتي شباب الهلال نبار هل شطور مطلو مش ما كر زمان اصلا ما دنا دنا دكار ودا تسكت شطور لا يرا نو بسنتي نو الف بك حديث كي وسنه الخلفاء الراشدين نو الخلفاء الراشدين شو خلفاء الراشدين علماء خلفاء دي علماء خلفاء اصطلاحا خلفاء جات عليك انت خلفاء راشدين هذا اسلام اصطلاح هذا اصطلاح اس دا خبرات انسان خليفة سنگره اعتراض کی ہوئی دو خلیفہ اللہ تعالیٰ بھی نے آدم پیدا کو ماتب آدم خلیفہ دے نوہر انسان خلیفہ دے نوہر انسان خلیفہ شروع دے شکر مائے ہر انسان خلیفہ دے دام ٹک دا اور دور انسانان و پسر یو خلیفہ دے دام ٹک دا انسان دا وجود پدی کے دن نہ دے بس کم قسم کردار ادا کی اور کم قسم تصرف بکی دیر پارم اللہ تعالیٰ دے خلیفہ کرے رہے چلا وجود ہے اور داستا اختیار ہے اور دا جور داستا جبا دا دماغ دا فکر داتا سر امانت دی نہ پدی کے مت خلیفہ نو ہر انسان پدی کے خلیفہ دے دا معنا ټیګر خو د دې معنا دا ده چې دا بیا ابو بکر صدیق څنګه خلیفہ دی نو بیا د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په زمانه کې حضرت عمر ولی خلیفہ و نو دا څه پته ده کنه غالبا دا قاقا بن عمر یو سړی صحابي دی نبی صلی الله علیه وسلم ول ډیر ډیر جاګیرونه ورته ول نو د نبی صلی الله علیه وسلم وفات نه بعد ابو بکر صدیق رضی الله عنه راغی نور ته مالا افلام کې کې جاګیر را بسم کې را نا غوي والا وی لیکو نو هغه سوچ کو چې یره کې دی چې د ابو صدیق له نو پس حضرت عمر خلیفہ دی راځي حضرت عمر له تاسو کټ والا حضرت عمر له یو له تاسو کټ په نا هغه چې وکړ نو هغه وشه بیا نو ورته چاله جاي هغه سره راغې مطلب په دې خبره کې دی هغه سره را کاکا راغې یا کاکا دی یا اقرب نه حابش دی بلی کوي او اقرب نه حابش دی نو هغه جرار رسول الله دغلا ابو صدیق رضی الله تعالی عنہ نو اولنې ته کوشش کی دا وکړو چې خلیفہ دې عمر وي خلیفہ دې عمر ابو صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته ویل چې خلیفہ مو عمر دې په دا کار نه دا ولا کړې دې چې دې کار نه تکو اوس پکې شوه بیا د خلیفہ مو عمر بیا عمر په شوه نه بیا ولا کار بیا نو به دې ویلې چې عمر دا لاغه خاطر شو یا هو ته ویل چې خلیفہ په عمر دی نو دوی ته بیا دا ویل چې هغه خط خیر علي وشي رغم مطلب دا و دې مې خلیفہ تی کا عمر دی بو جزیمه جزیمه تاسو څنګه خلیفہ یې عمر دی نو مې خط ولا وشلو هغه به خلیفہ عمر مطلب دا دی چې خلیفہ لفظ له ما نه پاره له شوی له خو ما نه نظام شورای نظام دی دا د دې نظام خو نه دی چې په افتاری کلمو مشوره مطلب میں پدی خبر ہے کہ دا دے چی خلیفہ دا لفظ چی دے دا امیر المومنین دا پارا دے
عام طور بعد كتو يجي خلفاء النبي خلفاء راشدين وخلفاء ده بيا أمت ده خبر بيا مولي أخي ده شو خلفاء بب خلفاء راشدين من ده بين صدور دي وخبر خلف ده أنا بعد بيا نور راغلي دي هذا عمر بن عبد العزيز تم خلف خليفة بعد في خبر مطلب نے پدی کنے چی یو خلافت اگر دے چی یو فرد خلیفہ دے تو فرد خلافت اگر میدان کار سو دے اگر دا اگر وجود دے اگر جسم سنچے پہ حدیث کتابی لیدی چی علا کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیت مسئلے پہ پور کی خلیفہ دے پہ خپل ذان خلیفہ دے یو خلافت اگر نیابت عامہ دے نیابت عامہ استحقاق و تصرف عام علی المسلمین في رئاسة الدين وسياسة الدنيا في رئاسة الدين وسياسة الدنيا نتا تعبير رجي خلق كل يدي مولي كل يدي سكر كل يدي جدل تا مطلب داري جي دا مسلمانان جكم اجتماعي معاملات دي اغا اجتماعي معاملات با يوفرد بحوالا كي اغا بدا غيز مواد او اغا بتا تقوز سكر كي چونکه دی و دا اختیار والا کړل پیغمبر رسول ته پوز نشي کول پیغمبر حکومت کوي او پیغمبر رسول ته پوز نشي کول ولې دې ته پوز نشي کولې ځکه پیغمبر له اختیار خلکو په نه یو او خلیفہ نه خلک ته پوز کوي ابو بکر صدیق نه خلکو ته پوز کړي او عمر فاروق نه کړي او حضرت عثمان نه کړي حضرت رضی الله عنه صحابه او خلکو ته پوز نه کوي ته پوز وو ته ما لفظ وی ته ته بل سمه ته ته بل سمه دا محاسبه وته وای بل سٹکے ہوتا ہے نو آغاوتا ہوا ہے یہ رجی ہوئی صحابی دے صحابی نا تپوس کے ہولے جی غیر صحابی تی نشید ہولے نا میں پا صحابو کو فرق مراتب دے پا صحابو کو فرق مراتب نشتا قرآن ہوا ہے لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل او مهاجرین اولین و انصار اول لقد رضی اللہ عنہ مؤمنين يبايعونك تحت الشجرة ده قد صحابه كده فرق مراتب خلفاء راشدين دي بيا عشرة مبشرة دي بيا سوق دي بيا صحاب بدر دي يا كعب بن مالك رضي الله عنه بنا بني صحاب بيا دور رضوان دي ده غير بعد بيا صحاب الشجرة دي ده صحابه كرام كده فرق مراتب شتك نشتا طلقاء بك بيا ده غير بعد دي صغار صحابه وكبار صحابه جاتك اسد كتابونا بتابونا لبالا رالا ده كسيبه بتقول پا صحابوں کی فرق مراتب دے تو دلان دی درجی والا کمی درجی والا صحابی دبرا درجی والا صحابی نے تقوس کی کہ دا ولی دا کیف تقوس دی کی بخاری رہا مالے گا تا دو بخاری والا نزیل خلق ایمان رہا تا دو بخاری ایمان لرے کہ حدیث با ایمان لرے یا لگا دارا تو دسی خلق ابن سباشتا دو خماس کی خبر رہا تو خلے دے خیر کے مولی سے بخفنش ہاں یا لگا پا سنت رسول او پا حدیث رسول پا ایمان رو رو پا بخاری پا ایمان رو نبی علیہ السلام سے بیلی دی چی قرآن نباد با زمان سنت و حدیث بنے قرآن نباد با بخاری بنے دام صلی اللہ علیہ وسلم زود او ایم حدیث پیش کا وی بخاری پیش کا زود ایم پیغمبر علیہ السلام بخاری پر ایخی لکا حدیث پر ایخی زود اوز با دی خبر تبا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ویلی دی کہ مانا پس بے بخاری کہ مانا پس بے زمان سنت ناگے دے بارے سے خاص کتاب ویلے رہے بخاری ترمیزی ابو داود مسلم دا دے خلق پر دماغ دے عجیب عجیب خبر ناس کر اور بے ابتا تو تعصب کوئے ابل اور مائے ختم بخاری کو تو تجرارتا پارا رہا تو آل دا میں خلق پر ہوئے مائے دول احناف جدید و بہر مدرسہ کے دے امام ابو حنیفہ چسوک منیو غٹ امام ہوتا ہوئی نورو تو پر امام آنوئی وہ امام بہنی پتہ پکے غٹ ہوئی اپنے غٹ تکے بڑی سے خلق بند لگی وہ غٹ رکھو آئے گتا ہوتا بڑو کیا کوئی اثار شدہ تے پڑے رہاں دیوالی ہوئی کہ غٹ نہ دے بڑو کیا نسی چل گئی وہ خلق ہوتا غٹ ہوئی امام شافعی رحمہ اللہ ہوتا غٹ ہوئی ہاں او فقہا ہوتا طول خلق غٹ ہوئی امام ترمیزی تا محدث ہوئے کہ نبے ہوئی امام ترمذی را ترمذی جلد اول کتاب الجنائز راوال حالاک مڑے رسول در لمبا ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زنانا لمبا اوڑ دا پار ہدایات وہی مڑے بدری در لمبا ترمذی در مڑے بدری در لمبا اوڑ ببارک مست وئی وہ امام مالک پا دیجے کہ بیگی دی چھتا در لمبا اوڑ پا گرادری ٹکے پا ضروری نہ دی
وہ مطلب پاک صفائی دے مطلب پاک صدے صفائی دے کہ صفائی پدرے زلو کشنو ٹک دا اگر پدرے زلو صفائی کشنو سلو زلے بین دا پھر زلے بین دا وہی چل پرے درے ٹکی کی نا دے چل پا صفائے کی نبی آئے امامی ترمیزی پر یہ تفسیرہ کہی چھ گور عورت چھ امام نبی علیہ السلام وہی درے زلو امام مالک کوئی پر یہ درے کی چل نہ دے خو صفائی مطلب دا نکو دائر جا تصور دا ہونا مجھے امام مالک دوڑا دے حدیث ہو خلاف روان دے جلتا وہی دا امام مالک در پویا لے وہی والفقہا اعلم بمعانی الحدیث والفقہا اعلم بمعانی الحدیث وہی کہ دا حدیث دا معنو تا پس کبھے دا فقہا لے فقہا دا معنو تا پس کبھے دا امام مالک فقیر دے فدر دے حدیث مطلب سان کوئی دے چل پہنے تکن کی نرے ندرے عدد کی چل نرے چل پہ صفحہ کول نبار حال فقہا بخلق بانے ودا بخاری کتا زرد بخاری پیش کو ماما اترا دا حدیث پیش گیا کہ بخاری پیش گیا اور کسو بخاری ہونا منا مسی چل گوش اس سال پر دے منا ما اس انہا جی پیر پگانڈا ہو وہ کہو کہ نسی جل بہو کیتا منا ہاں خوبی ہم سے بخاری منا ما وہ کفر دے اس اللہ کو اس بخاری نا منا او تو اس اللہ داو وہ جس دا بخاری نا مسلم دا حدیث مضبوط کتاب منا نبیہ مسی تاسو امام ابن حزم ظاہری پیر امام ابن حزم ظاہری مشہور عالم دلیلی فلسفر دے دے صرف طرف ہو لے دے پر حوالہ پیجنی زیب نور حوالوں پیجنم دلیلی فلسفر دے امام ابن حزم ظاہری وئی جزا ما پا نزبان دے حدیث و پا کتاب کی مسلم دے بخاری نا مرتبہ اچھا دے سو کوئی دے ظاہریہ دے امام ابن حزم ظاہری وہ جماعہ پڑھے تو بخاری نہ دا مسلم مرتبہ اچھا تھا او کہ جماعہ تا پوس کے جماعہ پڑھے زبانے پورے علاقہ دا بخاری دا حدیث و کتاب دا حدیث و کتاب پڑھا کے نظرین چھ مسلم جسم دا حدیث و کتاب دے بخاری دا حدیث و کتاب دا سے ندی مسلم چھ دا حدیث و سن کتاب کہ خالص دا حدیث و کتاب دنیا کی گورے نا مسلم ولی و مسلم کتاب ستا پتا دا چھ ابواب و تراجم امام مسلم ندی لی مسلم امیلی جائے دورہ کرتا امام مسلم تراجم الابواب اخبر ندی قائم کری زکر خوچی پلے تراجم الابواب کے بعد یا وقتی خلق کوئی امام نبوی بورا نور بورا نور بوری جدا باب و دا تر نمدر باب دا تر طریقہ دا شکر دا اگر اگر دا گئی تصیحات نولی تصیحات کئی زکر تصیحات کئی چھ امام مسلم رحمہ اللہ دا دے مسلم کتاب کی صرف حدیث کو جمع کری دی وہ ترجمہ دلباب نہیں دے قائم اور امام بخاری رحمہ اللہ سے چکتا ہے امام بخاری رحمہ اللہ بخ کے ناس دے تراجم الابواب تراجم الابواب اور تراجم الابواب نہ بعد بیا ورلا حدیث واجب اپنی دی نکل کل بتو گوری کہ امام بخاری بطر جب دلباب قائم کری اور داری لان دلی حدیث دی رہو لے ولی وجہ سے تدی وجہ دارا کہ امام بخاری تراجم قائم کری دی اور احادیثی بھی ارس کرو اور دے امام بخاری رحمہ اللہ دا تراجم دا ترجمت الباب قائم اول دا دے خبری ثبوت دے چاہا دے حدیث نا استنباط کر نتو دا ویلے چی بخاری دا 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 فقہ الحدیث کتاب دے اور مسلم دا حدیث کتاب مسلم دا سا کتاب کتاب الحدیث اور بخاری دا دا کتاب فقہ الحدیث دے کہ دا حدیث انہوں کے بھی ترجمی اور کبھی استنباطات کی لیکن دا بعد دا مرگری جنہی مرگری دی کہ نا نو آپ آرہ خبر ہے کہ بخاری ہوئی نو دا بھائی ما چھ طلاق سلاسہ بیق وقت دری دی کہ یو دی طلاق سلاسہ بیق وقت دری دی کہ یو دی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ قول علماء اکثریت دب علماء دا اے مول قول سوئی چھ طلاق سلاسہ کا بیو مجلس کی نم دری دیو کہ بگو مجلس نم دری دیو دری دری دیو یو یو دیو دینے علاوہ بکل جائے کہ دریجہ تھی یوکشوی نہیں اور خیر غصی پر کرتے کہ ہم اکی گئے نظر اور رسیہ میں برطانیہ کی اوزر مانے اوکس نے تب پوسکو میں ہوتا ہی جدا رہا تو وہ ہے چھتے برطانیہ کی دا دیجے جکم باشندگان دی انگریزان نو آگا یو تا دری ہوئی ہوتا سو دا دمون دا مرگری دری ہوتا یو آئے دا پمانس کم سے دوستی موستی دا کسا پہ چلتے دے یو طرف مجرہ دیم خبر دا بلکل خودے یو دے آگا دا دری ہوئی
او طلاق دري دي او تودا يو وينو دا دري او كولا او يو دري كولا دي كاشو سنة تنسى بمانس بس دوستي بوستي شتاكا سنة تنسى ها؟ نو امام بخاري رحمه الله باب قائن قرأ لك كتاب الطلاق باب من اجاز الطلاق الثلاث او دا ايدي بيلي جدا ما رأي دان دا قد امام بخاري رحمه الله رأي طلاق ثلاثه ومجلس واحده من دارا كما الامام ابو حنيفه رأي له طب يا هو فكار دايت بلا كيف امام بخاري ومني واشد الترز فكر دي ترز فكر دي دار كتب يجي بزور الحديث بيش كما البخاري ترى تدبل نما ما تبع حديث البيغمبر بيش كي حديث البخاري ما بيشرط منه كده كتب لا بيشرط ده كل ما تولي ده ما يفوت تو وے دوسرے قران و حدیث تو وے دوسرے پیغمبر منا نبی اپ کی بخاری منا نو کہ بخاری پاک منا دے امام بخاری فم تو ائی امام مالک پاک تو منا اج بخاری دے امام میں امام بخاری پتہ کہ امام میں شتر کو تو تو لو من امام دے گن مو امام بخاری تے امام وائی پر ہر ا دے احناب و مدرسہ کی تو حاوی ختم نکی کی تو حاوی دے حدیث کتاب دے تے نہ منے نو پیو ہندو والے بڑ خیر نہ ورانی ادھر دے منے تو حاوی دے حدیث کتاب موتا امام محمد ده حدیث کتاب خود پا احناب و مدرسه که ده موتا امام محمد ختم نخیگی ده بخاری ختم ده احناب و مدرسه که ده امام محمد ده امام طحاوی ده کتاب ختم نه طحاوی با که بیلی کی و ختم ده طحاوی نکیگی زکر مو جگڑی نگو بخاری معنی مالا بخاری ده بنی من فخر کن و دات ولی ویجی بزرگ بخاری نه معترض بلوی ما بخاري تم هو يا حديثا او ريما بخاري نور كتاب لم دي ارجع زان له كتاب رجل تدا من بري وطن جدا برم ناس برغام كتزي وبر نو ديما له ده مولانا زكريا نور كتاب لم دي يواز ده وردو ده كتاب فدي لي كلي اخي بيماري لي كلي كريو چ ڈاکٹران ہوتا ہے جی بیماری لی کل مت ہوا دا شیت کی بولی کل بیماری کی بولی کی تا گھر رہے چ پارو والی کی نکلے ہم کر جواب مارچا جان لے او شیڈ کھڑے بہرحال خبر کم لینا کم لیتا لالا خلافت تفسیر القرآن بسنت سنت سر جو تفسیر دا قرآن کے سنت خلیفہ جا کر خلفاء راشدین مہدیین ممان آباد راضی وسیکون خلفاء مش میرا حاوی زو کدا خبر خلفاء بمعنى بعد وثبت الخلافة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أولا لأبي بكر عقيدة تحاوية واحد عقيدة تحاوية شركات خطنا من إذا فريد شركات من مانا دار وعقيدة تحاوية ومانا وثبت الخلافة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أولا لأبي بكر الصديق ثم لعمر ثم لعثمان ثم لعلي رضي الله تعالى عنهم أجمعين وهم الخلفاء الراشدون والأئمة المهتدون وهم الخلفاء الراشدون والأئمة المهتدون دا خلفاء راشدين دي او دا امامان دي دا امامان امامتو بيجا امامت كبرى دا العقيدة الطحاوية او فصل باب حب الصحابة كدا بورا انو خليفة انسان دي بخبل زان آزاد ندي آزاد ندي ليبراليزم liberal ata ta pata liberal tarjuma khalak shuke dictionary me pasin an kata liberal tarjuma kare da shakhi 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 da shakhawat jar jata ve to tik tam tik ve de allah ur rahim se de allah ba kubas ve dam pa la ke sale ve kham ko tabe ta sale pe sale ko na pe salo wala wala ralo na yo ve jama pa zur rupe ناو ته چې ټیک وې هغه به ټیک نه وای غلط وای نشته یو مې مړه باندې شته چې ته ټیک وې وې سره او ته په خواږه نشه هغه ته چې یمو لې شه بیا چې شه بیا ملک شه دا یو چې زما باندې دی نش دا به پیسې دي تا غته مې ټیک وې هغه نه به مې بالکل نشته تا غته مې ټیک وې نو په دې کې وایو ټیک یې بل بغل
سمجھیں بے دیتا لبرو دیتا لبرو دس اخیرے ارچیا تو ہوئی تکی دائی بی دین الان مصفاق الفاظو کیو ایمانو آوارا دی فکر لے آزادی فکر نو بخودا دے اخو اصطلاحات اہمیت دے یو دا فکر آزادی دا او یو دا فکر آوارا دی دا آوارا دی فکر جدا شے دے آزادی فکر جدا شے آزادی پکار دا وچکل آزادی آوارا دی دا برو رسی نو بیان دا نو آوارا دی فکر بیر محمد او دا لیبرٹی او پدی پسی چی بیا رازی نو لیبرٹائن او لیبرٹائنزم بیا ستا وی بدکارے تا وی فحاشے تا وی ایاشے تا وی پا ڈکشنرے کے مانا بدکاری او ایاشی دا نتیجے بیا دا لدہ گو رہے ادھے لیبرٹیزم نتیجے بیا دا لدہ انسان آزاد نہ دے انسان پابند اقل والے دے دا پارا ورکڑے تو دا اقل والے دا تلی اقل توڑا دا تو وی کم اقل تڑا دو تاوئی او آر ہم تپاگا اقل خبر اکو بیا بخبر دیر زیاد بیا پر اللہ سوزے کی بیا دیر موضوعات بیا پاتی کی نو اقل دل اللہ تعالیٰ در کڑے بیزی لے پڑے ور کڑے اتا لے اقل در کڑے دا پڑے اقل در اقل ہم پڑے ریستا سنکی بیزی لے پارا پڑے پکار در ریستا لے پارا دا اقل اقل تڑا دو تاوئی نو پدی تو تڑا لے واشی تڑا لے نو چاہ تڑا لے دا پڑے ری اصل نرے دا پڑے ری علاج نرے دا پڑے دے حل نرے دا مسئلے دا دے را داو دے را قابو کول دا پارا دے حل دے بل دے چا چا تڑل لے نو بار حال دا دے خلاف وی آزادی پکا ایک اللہ میں اقبال وی بھی ہو فکر اگر خام تو آزادی افکار انسان کو حیوان بنانے کا طریقہ اس کی پوچھے چی انسان دولے حیوان ناتے کوئی کوئی کا آزاد ہے وہ جگر انسان نہ حیوان ہے انسان نہ سجھو رہی زناور تھی فکر کے چلے ہو دی دا آزاد فکر ہو لے پوخ کیا نہ لیکن بعد دا آزاد ہے چلو تو خیا دا دہر باز ابن ساریہ کا حدیث تا تماوی ترمیزی ابن ماجا اور مسند احمد ابن حنبل اور صحیح ابن حبان کی نطور کی دانا کرنا اس راضی چی دا گرو چی دا دی حادیث نظرمون دا امت علماء و مشران و سا اخص کرے خلافت دا دی مانا نظرمون مشران و سا اخص کرے اگی تی کما مانا ہے اس چیز چی خلیفہ سی تو یہ دا بل خلیفہ دے نا دا خلافت یا نظام دے دا شورا پا بنیاد پر نو دا راوالا مسائرہ بحر الرائق نما دا نخل کرے بحر الرائق اپنی جنے کنا دا کانتو دا قائل شر اغوی الخلافت الامامت الكبرى خلافت دلوی مشاریت او دلوی مشاریت جمع عنوان ولا ورکی او دل خلافت عنوان ولا ورکی او دل مانا سدا تعریف سدا و استحقاق تصرف عام من و اداد عام اختیارات و حق کی پلاس کی دارستو حق دے جی چالا پلاس کی ورشی او فی الدین والدنیا فی الدین والدنیا دا دین با معاملات کی ہم او دا دنیا با معاملات کی ہم دا دنیا معاملات خلافت نہ بہر ندی او نا دا دین معاملات خلافت نہ بغیر سر ترسی او یا مکمل کی او یا قائمی او علی المسلمین المسلمانان دا پاس اجدا اختیار دا چاہ سرائی استحقاق تصرف عام فی الدین والدنیا علی المسلمین بحر رائق اور مسائرے نے نقل کرے مسائرے حوالے ہو دارن کی در مختار تا سبور ہے تنویر الابصار متن دے نپاغے بانے دا علامہ علا الدین حسکفی شرح دا او داغی نکدے الدر المختار او پدے الدر المختار بانے بے حاشیہ دا ابن عابدین شامی نوائے تا بیا رد المختار وئی شامی ندیا علامہ علا الدین حسکفی رحمہ اللہ ترجمہ کرنے دا چاہا بیاد دے خلافت دا ترجمہ نبات بے انسے یو بلے جملے بے لی دا اگا جملے دا بے لی دا کہ وَنَسْبُهُ أَهَمُّ الْوَاجِبَا وَنَسْبُهُ أَهَمُّ الْوَاجِبَا نکہ دا خلیفہ نمرادا سرے خلیفہ انواف نسبُهُ اسے پلا دے لیتا تھا
یہ بھی دیکھ بلکم نشر مراد ہے مراد ہے امامت کبرایا ونشره اهم الواجبات فلذا قدموه على دفن صاحب المعجزه رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل قرود فات شبيره او بیا دفن انتظام د شروع قرود شبيره رتول نا ولله مثلا بیا کما د رسول الله صلى الله عليه وسلم كله خوشاله ولا رسول هو غير خوشاله هو شبيره خدا دفن ډیر زیات اهم او قدا بلکا ال شقیفه بن مشاهده کی خلق جب بشیر شو پر خلافت نو قائم شوه او ابو صدیق بیات نو شوه نا پر دفن نکي او دا صحابه کرام اجماع وا او اولنه مشوره جو صحابه کرام اجتماعی طور باندې مقرر کړل او دا غي نو هغه خلافت دا نظام مبارک خلیفہ مقرر کول دی باندې مشوره ولذا قدموه على دفن صاحب المعجزات اور دا عبارت چی بیا علامہ ابن عابدین شامی تشریح کئی لان دے اوزارا تشریحات بیا گورا ہم دا خبر ہے پر اسلامی سیاست کے امام ابو الحسن علی بن محمد الماوردی 224 ہجری کی وفات ہے مشہور عالم الماوردی مفسرم دے محدثم دے اور دیر رے 224 450 ہجری کی وفات 450 اور دا قدیم زمانے دے سیاست امام ویلے اسلامی سیاست امام دے اور دا تفسیرم دے اور کتابی نے الاحکام السلطانیہ دے سیاست اور امام اکر معاملہ کی دے کتاب دے الاحکام السلطانیہ دے امام ابو الحسن الماوردی اگر لکھی چھے الامامت موضوعت لخلافت النبوہ امامت دا دا پیغمبر دا خلیفہ کی دو دا پار دا اللہ سوزا شوئے فی حراست الدین و سیاست الدنیا فی حراست الدین و سیاست الدنیا دا دین حفاظت با ان کے او دا دنیا نظام بم چلی دا با امامتی اصل امامت دا دا فی حراست الدین دا دین حفاظت با کی ورنہ دا دین حفاظت با خلق دین بخلق گڑی وڈی کی سو بویدان منام سو بویدان بگنیشت او سیاست الدنیا او دنیا کم خلق بغلط طریقہ بانے بیاد آگے آبا چلیں قتل سیاست کے کار نڈا و سیاست الدنیا ام دا خبر دا دے موجود زمانے مشہور عالم کی خلق ورطر دے زمانے دلوے فقیح ہوئی او یقنان چو دلوے فقیح اور دلوے عالم دے علامہ وحبت الزحیلی او فقه الاسلامی و ادلته الفقه الاسلامی و ادلته دا مشہور کتاب دے ریلوی عالم نو اغم دا امام ماوردی نو دا نقل کرے دے ام دا تعریف اغم کرے دے الفقه الاسلامی و ادلته دا نو دا من اهم الواجبات دی سرائی او بل لفظ دے چی دا خلافت سرائی او بل جملہ دیرہ قریبہ قریبہ دا اغدا اظہار دین او اقامت دین او زنی خلق بڑی اظہار دین لفظ بانے دا حفظات چیرہ اظہار کن احکارا گو دیتا ہو نکلہ من دا آیت وائیو جو ہوا اللذی ارسل رسولہ بالہدا و دین الحق لیظہرہو على الدین کلہی ولو کرہ المشرکون ناگوی لیظہرہو مانا دا جن احکار ہے زہرہ اصل احکار ہے حالانکہ دا ہر یو صدر اخکارا کی دل چی دی اگد اگد شان مطابق دی کل شئین بمیچی ہی کل شئین بمیچی ہر یو صدر جدہ جدہ اخکارا کی دل دا یو نظام اخکارا کی دل دا غی نظام غلبہ دا اور دا صدر اخکارا کی دل دا غیر اخکارا کی دل دی دا خبر اخکارا کی دل مانا دا جا خبر پٹا شوا ثابت شوا یہ نہیں ہوئے خبر اخکارا شوا اخکارا شوا یعنی اودی لیدہ کدی اودی لیدہ نا خلق تی اودی لیدہ کدی اودی لیدہ دا سنے پارا ہوئی مجھے دا آگا دا مطلب آگا خبر بلکل ثابت نا کل دا یو خبر ثبوت کل دا یو سیز غلبا دا ہر یو سیز اظہار زان لزان و قرآن تفسیر چی پا قرآن کے نسورة مومن وایا رجل مومن دا فرعون پا دربار کسے وی یا قوم لکم الملک اليوم ظاہرین فی الارض فمن ینصرنا من بأس اللہ ان جاہنا
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض إذا ما قوم أن نستاسو كمبت أو ظاهرين في الأرض أشد يزمك تراخ كارشيبي لا مطلب أنا ظاهرين في الأرض معناه دارا شيء يزمك إذا مصر كتاسو غالبي وذاته بغلبة معناه كيف نبت ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا نن خدای سره قوت ته سبب دا قوت په کار راشي کو کده خدای عذاب راشي نو د پدې قوت په خدای د عذاب نه خلاص شي لا نه په اسنس او په ټیکنالوژي ډیر نازي نو دا ټیک ته چې دا خشه لري او نازي دل په دې هدا پورې په کار دی خدای د عذاب نه بچون کې نه لیدا چې عذاب راشي او زلزلہ راشي نو په ټیکنالوژي به بچ شي بیا به اوباما منډه وای کنه به وای منډه ته به ته چې منډه مو ته سره په ټیکنالوژي دا اته ود امریکای صدره خو هغه وایي چې صدارت پرې لري کې په کار نه راځي او د خدای د عذاب په مقابله کې په کار نه راځي نو رجل مؤمن په دربار کې دغه خبره کوي چې لکم الملک اليوم ظاهرین فی الارض فما ينصرنا من باس الله ان جاءنا ولې دا دومره قوت او دا استاسو د نیرونو او باغونو او دا دومره بادشاہي او تخت او تاج او دا هم د خدای د عذاب نه خلاص کی او دغه ته پکې سوچ کوي کنه د دغه لاندې د دغه فریم لاندې حکومت کوي نو ټیک دی او د فریم نه آزاد حکومت کوي دغه شیطان دی دغه خبره وته کوي دغه خبره پتا ولې بدل لګي ته ولې وایي دا مولانا مودودی ځان کړی دا یا ته پکې مولانا مودودی خو دي دیو سید قطب شهید او علامه اقبال پکې خو دي دی یو بل حدیث دی معجم الشیوخ کې عمر اغله لري او كتاب الأموال ده أبو عبيد القاسم بن سلام أغي كم ده حديث نقل شوي جي حضرتي تميم داري رضي الله تعالى عنه جي كلا مسلمان شو تميم داري تميم دا تميم داري ده عيسائي وغنيان او ده بنا هم قال باني ده مسلمان شوي بنا هم قال ده هجرت او دې د داری څخه وایي چې داری په بحرین کې یو بازار داری نو البته کې به خوشبویانې خرڅې دي د اترو بازار نو بیا دا غینه بعد په ټولو عربو کې دا مشهور شو چې عطر فروش ته به داری وي بخاری کې دا حدیث دی مثل الجلیح الصالح مثل الجلیس الصالح كمثل الداری نو داری معنی عطر فروش زګر چې په بحرین کې د عطر فروشو چې کوم بازار او هغه په دارین محله کې او دا حضرت تمیم هم ال دکارو بارو د تمیمی داری زکه نو دا حضرت تمیم رضی الله تعالی عنہ چې کله مسلمان شو نو د یو جمله ویل د رسول الله صلی الله علیه وسلم او دا مشهور کتاب کتاب الاموال د ابو عبید القاسم بن سلام بن اغه وایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تفورا د کلمې نه بعد چې ان الله تعالی مظهرک علی الارض كلها ان الله تعالی مظهرک علی الارض كلها فهب لي قريتي من بيت لحم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي لك وكتب له بها د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی چې زما دا عقیده ده کلمه چې یو نه فوراً یو تدویم تکه دا چې زما دا عقیده ده چې ان الله تعالی مظهرک علی الارض كلها الله تعالی به تا په ټول ځمکه غالب کوي ښکارا کوي به خدای ته ته به ښکارا کوي به نبی او ترشته وی چې فهب لي قريتي من بيت لحم وبيت لحم کې زمونږ ځمکه او خلکو را قبضه کړی دا نو هغه کله به مال بیا راکې نو یو خدای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیغام نه چې تمیمی داری په اول ورځ کې خبره ایجاد کړه کدا چې د وسنې زمانو مسلمانانو په شل کال کې ایجاد کړه هم بخای په 50 کال کې کې ایجاد کړه هم بخای چې پیغمبر الله تعالی د دین د غلبې د هغه د په اول ورځ او په اول لمحه وته دغه وته دا وایي چې مال په بیت لحم کې زیاره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چاته دا نه چې خطه د زمکو د پاره مال راغلی زره ته د دین خبرې کوم او ته زموږ خبرې زموږ له خلکو ضرورت دی کاروبار د خلکو ضرورت دی کاروبار نه بغیر دنیا چلیږي خلک به پیسې ګټي خلک به باغونه کوي خلک به پټي کوي خلک به مکیالي خرصې به بادای به
کاروبارونه بکئی، تجارتونه بکئی، لندن بکئی، مارکیټونه بجوړئی. نو ته به ورته سوی دا دین نه بهر کار دی، دین په دنیا کې راولا بهر، جومات نه به دین په جومات کې دی، جومات نه بهر ټوله بېدیني بېدو. تا ته سوی تا د شیطان سره تقسیم وکړه، اختیار تا نه چا درکړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا ټوله ځمکه زما لپاره جومات، وجعلت لي الارض كلها مسجدا وطهورا، ټول ځمکه جومات. مولانا ماتوي چې په دې جومات کې شعرونه لیکو دا علامه اقبال، نو ما به دا شعر په کې لیکم، خو بهی په منځ کې بیا یو جمله وه، مې خوښه نه وه، نو بس هغه پرېښود چې مؤمنان را گفت آ سلطان دین، مسجد من ای همارو یہ زمین، الاما از گرد شینه آسما، مسجد مومن بدست دیگران، سخت کوشت بنده ای پاکی دکے تا بگیرد مسجد مولا فیش. پیغمبر علیہ السلام خلق تا ویلی اکو نظم کا جماعت جماعت دینا باہر زی کے ودا اللہ لوی بیان ہے، اللہ تعالی لوی بیان دا شد خدای پر اسم کے قبضے لگا ولی دیو مندر بکی جمعی کنی دیو دا اللہ نا بغیر تا کدا بچا لوی بیانی دا شد رکا جب جماعت کے خدای مکہ بوتان رو بیو کنی ارے دا سی انسان تا سن بلان تا مسلمان رے چتا دا رسل تقسیم کنی دا استاو دا دما او خیر دا با جماعت نباب کنی سن او ترا پسی جماعت تا مرا جماعت تا بدا پسی رازی لدي أبو أمامة باهيك رضي الله عنه روايات ده چه لتن قضن عور الإسلام عروة عروة الإسلام ده زنزر رو يو يو كده پريوزي كل من قضت عروة تشد بث الناس باللتي تليها چه يو كده تي پريوزي خلق بوي ده پريوة تي پريوزي خدا بلا را ٹيك لكي نفا أولهن نقضن الحكم أولنا كده جد إسلام پريوزي خلق بوي پا إسلام تي حاكميت نشتا پا إسلام تي خلافت نشتا إسلام نظام نده إسلام ده غلبه ده بار نده راغله پا اسلام کی سیاست نشتا و آخر هم ناس فلا او دا خلق کی اوزد پا دی دو کشی نپا آخر کی بطوی دا جماعتون هم خالی که زی جوزی پا اولا بجماعت کنم نپریم ولی فرعون بجماعت کی خلق ریخو نسر زکا اللہ تعالی موسیٰ علیہ السلام و حارون علیہ السلام تا وحی اکڑا و اوحینا الى موسیٰ و حارون ان تبوا لقومکما بمصر بیوتا و جعلو بیوتکم قبلتا و اقیم الصلاة جمعتون ایدل روان را با کورونو گرا جمعکی گی اخموز کرو نا اقامت سوالات با بیا نئی بیا کداری تی پریخا نو مسجد من ای همارو جمعت دا یواد نا دا جمعت خبر جمعت دا باقی دنیا نو صحابه کرامو باقی دا کارونو کول نو تمیمی داری تا نبی علیہ السلام دعوت نوی و پا دی نبی علیہ السلام خوشا دا سنے دا ما پا دعوت پوش نا دا ما پا خبر پوش ان الله تعالی مظهرک علی الارض کلها الله تعالی بتا پټو نظم ک باندې سکئی ظاهری بری معنی شد غالب کوي بل زکه خو مال زما کې جسو پر تجارت دا باغونه و دلی باغ باندې چې جګړې انتر ول ورکی انتر ول څنګه و ستا اختیار نه ول ور نه به بیت الله محمد پیغمبر اختیار زکه به ول ورکی کړه او دا پیغمبر د اختیار نه مطلب شد دا پیغمبر دین به پیغمبر حضرت عمر په زمانه کې بیا فلسطین فتح شو نو دا سړی بیا ته نیمداری بیا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ راغ نو وته وی چې مال د نماز مکه وی ما د پیغمبر سره خطر هغه به خط واخ کړه کوا انا شاهد وکا زه له خپل غواي راځه دې له در نو ولې ورته حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ولې ورته نو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په لاس باندې د فلسطین قبضه او غلبا په مکه غلبا دا د شه دلته د پیغمبر غلبا ته پیغمبر غلبا نه واړې په مکه ته شیطان هغه واړو ته پیغمبر هغه نه واړې چې ته وی چې نه دې پکار اره معنا دا ته پیغمبر معنا شي ایمان لري خو شي خو خدای نه دې پیغمبر دې غالب او دا دې خو خدای چې هندو غالب وي يهودي غالب وي امریکایي غالب وي بل په غالب نو زګه دا وی چې دا نه ده زګه دا وی چې دا د مولانا مودودی خپل خبرې دی او دا سیف قطب شهید خپل خبرې دی او دا علامه اقبال او دې خلکو خپل خبرې دی داده د دریو کښه فکر یوازې نه ده چې ته داده د دریو کښه ليظهره على الدين كله تبر تفاشير رواه نو امام ابن جرير الطبري مولانا ابو الرحمن رحمه الله بابي ام التفاشير ترته ام التفاشير جامع البيان نو ام التفاشير رواه نو ليظهره ترجمه شکی اغه وی لیو زهره هو علی الدین کله معنا دا دا چې
ليعلي الإسلام على الملل كلها، ليعلي الإسلام على الملل كلها. توجدك ليعلي ما نسر، وكلمة الله هي العليا. الإسلام يعلو ولا يعلى عليه. إسلام غلبي دبر غلبي. ليعلي الإسلام على الملل كلها. تبطول الجنون وان إسلام غالي. فدا ابن جرير تبرد. د دې بحث پر آخر کې یو بل بحث، هغه بحث دا دی چې زموږ په دې دور کې د اسلام د غلبې طریقه څه ده، او بیا خاص کر په پاکستان کې د اسلام د غلبې طریقه څه ده. نو لوګونه دا بحث هم کوه په ټوله دنیا کې د اسلام د غلبې طریقه، او بیا په پاکستان کې علی الخصوص. دا پاکستان خبره به ځکه کوو چې پاکستان په دې دنیا کې واحد ملک دی چې دا د لا اله الا الله محمد رسول الله په نوم باندې آزاد شو، او که د دې نه څوک انکار کوي نو بیا د خپل نیا نیکه د واده نه انکار، او د پلار او مور د هغې واده نه دیم انکار. او ویلي پلار او مور هم بل واده کوم، د مور له بل میړه وړم او د پلار له بله ښځه ګورم، او په نیا نیکې ژوندي نو بله نیا دې ولګورې او بل نیا له دې بل نیکوم. بیا دې داسې وکړي، د دې نه زیاته سخته خبره بله نشته چې زه یې کوم. او د دې بنیادي غلطي په ما او تاسو کې ده، دا چل په مونږ کې ده. د مذهبي جماعتونو غلطیانې دي، او اهل علم چې دی نو هغه چې خله ښه عالم وي نو وایي ښه عالم دی ته وایي چې بس په کوټ کې کښېنه او دنیا په کار کې کښېنه. نو دا شیطانانو د دنیا تا پرېښې ده، ته ولې په څوکې کار نه لرې؟ دنیا نه خبر وایي، زه ته نه یم خبر جی، ته څونه خبرې؟ اتیا فیصد نه زیات خلک اوس هم په پاکستان کې په اسلام آباد کې دننه سروې شوی څو کاله مخکې، او د لوی لوی افسرانو لوی لوی مالدارو خلکو نه خلکو ته پوښتنه کړې چې ته د خپل بچي لپاره څه غواړې، وایي خپل بچی په دین باندې پوهول غواړم. اتیا فیصد خلکو دا جواب ورکړ. تیر کال سروې شوی وه چې د تیر کال نه هغه مخکې کال 50% نه لږ زیات خلک به د اردو د تقریرونو د اورېدو دپاره جومات ته راتلل، 50% به نه راتلل. تیر کال 70% نه زیات خلک په یو کال کې نه دي، بلکې بعضې خلکو وایي چې 75%، 70 نه واله 75% خلک اوس د جمعې د خطبې د عربۍ د خطبې په ځای د اردو خطبې اورېدو له راځي د جومات. دا په یو کال کې دا تناسب دومره زیات شو په یو کال کې. نو دا فرق را خلق تا له راځي، او ته ګوډ ته زور کې خلق تا ته وایي ته ما سره ده، ما په دنیا په دې مسایلو کې ما پوهېږه، ما دې مسایلو کې دلچسپي اوسه. دا مثال ما بار بار مخکې په کتاب کې مې لیکلی دی، زما دا یو بچی چې دی په یونیورسټۍ کې سبق وایي، چته زما درس پیل دی په پښتو کې نه پایې کې د ساورنټي لفظ یې ویلی دی، نو هغه لکه داسې را متوجه شو چې دا څه وایي. دا ساورنټي وو وایي، بیا ته وایي چې دا وایي، ما ورته ترجمه وکړه، وایي چې یاره کاش دی علما او خلکو خو زموږ په دې کارونو کې په دې معاملاتو کې لږه دي، نو موږ به نه ګمراه کېدی. نو خو چې موږ ورته دا وایو، یاره چې زه پرې نه پوهېږم، ما ته پته نشته، زه پرې نه پوهېږم. نو ته پرې ولې نه پوهېږې؟ نو اتیا فیصد خلک خو تاله راځي، تاله راځي قرآن زده کولو له راځي، ستا خبرو اورېدو له راځي. نو بهر حال او عوامو اکثریت هم تا سره دی، وایي خاموش اکثریت و خاموش اکثریت، خاموش اکثریت ته جبه وهه، ته جبه شه کنه، تر دې خاموشه جبه شه. او ځینې خلک چې بیا علما ورپسې راشي نو وایي نه نه، بیا ته کښېنه، بیا موږ ته کښېنه، بیا ما ته غوږ کښېده، وایي ته پرزه جوړه شه، وایي نه ته په نظم کې چلېږې نه، ته پرزه جوړه شه. نو ته ما په کوم شي کې چلې؟ ته ما باندې رکشې چلې او د جاز چلولی شو. نو که جاز بل سو زما نه ښه چلېږي خو خیر دی، خو د جاز چلولو والا نه یي، او ته ما ته وایې چې نه جي، تا ته دا حکم دی ته رکشه چلوه. نو ته ستا غوندې سړي به په وینا اړو رکشه چلو، جاز چلو مه کړه، څوک پکې کینی کینی دي ګڼدي کینی یوازې پوهېږې ما خبره کړه.
وريشه خسته په وینا نه چنه زه پرزه نه کم عالم دین چې ځانه پرزه جوړ کړل دا د کله ما د دین د ایست اځه خسره لري دا په خوله کې نو باه نشته دا کم مرض علاج دنیا په کار کې کار نه لرم د دنیا د استرانه خبر نه يم دین نه يم خبر چې اسلام نه بار شي دین نه يم خبر چې کوپر نه بار خلک شي کوي دین نه يم خبر چې زما نشر کم طرف ته روان دي زما قوم کم طرف ته روان دي زما د ملک کم طرف ته روان دي وګړي وګړي چې دین له ما نه ته په پرشتو نه وړ شي دیو لګي خلیفہ لم ته پیدا کړل دی ځکه نه دی ځد کار لره بار شي ابي دین تو فی صدق دې په کار لري او کار نه لري نو بل په هغه باندې په مخه ګټ تکای مې په جمعات کې نه پری نو پاکستان د اسلام په نوم باندې آزاد دی او دا په دنیا کې واحد ملک او دا نوم پاکستان مور دا خسته نوم الله تعالی ولا فخ کړی چودری رحمت علی دی الله تعالی وبخیا او ور کړی دا ولا خسته نوم پاکستان اندا د تویبی او معنا د مدینه منورې یو نوم دی تویبا دا خو د شګل کړه تویبی معنا آئین پاکستان بیا د قائد اعظم ټول تقریرونه راواله نو هغه کوم دی د علامه اقبال تصور هم دغه دی د تحریک پاکستان کې نارې هم دغه دی تحریک پاکستان نارې هم دغه دی قائد اعظم به ما په دې بل باندې تفسیر لیکل دی په اخر کې ما دا دوا عبارتونه د قائد اعظم رحمه الله و جاوید علامه اقبال ته تصور مطابق پاکستان جوړو او دا ولې د نور ازمونو لپاره قبرستان جوړیږي وای څنګه چې مدینه د نیل هغه زمانه د نظام لپاره قبرستان جوړ شوی و دا خبره قائد اعظم رحمه الله کړې دي یم لفظ د شیخ عبد الله مبارک نه دی اته څنګه وې او آئین پاکستان هم دا وای آئین پاکستان دی وای آئین ته به کوم ضرورت دی خدای خبر دې چې نه پويږي چې خو نه تاسو کوه آئین ته به کوم ضرورت دی علمي خبر درته کو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مدینه منوره ته راغله مدینه منوره تشریف راوړل نو نبی صلی الله علیه وسلم سره خپل آئینو کنه شو آئین قران کنه نو د مدینه منوره خلکو ته يهوديان او قبایلو ته شوی اجازه په قران را یو ځای کیږي چې میثاق مدینه باندې دښتې وسره او پایې چې اصول وسره دا میثاق مدینه دستور نو دا بالکل دا انتهایی شاد اصدق الله تعالی ساده بنده د خدای تعالی ساده بنده د خدای تعالی هیڅ نه لري خبر قران موجود دی او نبی صلی الله علیه وسلم میثاق مدینه د شخص په خلکو نه نو څو خبر ته شوې الغالي چې نعوذ بالله د قران با وجود نبی صلی الله علیه وسلم بل دستور نو څه مطلب ما باندې ولای الزام به ولګي ولګي واخ پر رسول الله صلی الله علیه وسلم الزام څنګه لګي ته مسلمان څنګه بیا خو رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه يهوديان ته راځل لکه په قران رسول الله صلی الله علیه وسلم فته نه پويږي دنیا نه نه خبر لک بار تر اوځه د جمعات لک بار تر اوځه ستر دی وګړوا لک پوچه ته غټه ودرې د دنیا شکرې نو دې نه نه خبر نو دستور خلک جوړی او دستور جوړول پکار دی او میثاق مدینه رسول الله صلی الله علیه وسلم به خلکو نه دښخت کړو چې پایې کې حقوق تعین کړو او د دغه میثاق مدینه دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا يهوديان دا بنو قریظه دا په مدینه منوره کې 450 نواله تر 700 پورې د دې تعداد او د په یوش پکې مړ کړو ها صورت احزاب دی ویل دي فریقا تقتلون وتأسرون طريقة وأورثكم أرضهم وديارهم وأرضا لن تطؤوها نداجي تاسو وجلي نداجي وجلي دي نداجي وجلي بنيات سو ده القرآن ده آيات بنيات وجلي وكذا ده ميثاق مدينة بنيات وجلي هم وليس محترمة ده ميثاق مدينة بنيات وجلي تأييد الله تعالى تأييد الله تعالى ده ميثاق مدينة بنيات وجلي يو صاحب ندو دري ټکی ته دښته کی بیا وې دا حدیث ضعیف او دا حدیث ضعیف زما یو دوست تل ته بده کی برمنګم با مانچستر نو ال دا هغه سره یو پولیس دی بام تکړه مست چلے نو هغه ته څه شکر هغه نو وې دا حدیث د بخاری کې دی هغه ویل ته بخاری کې باندې به نشته په نو دا بخاری هغه مدرسو کې ویل کی دی هغه ته وګد هغه و دراوړ دا بخاری ویواله په دې کې راځه حدیث ښه یاره مې زه په سورہ میم ما ته بخاری
کتاب را په بخاری ورو ده شر له ولې دوه غره راواشه او ته وی تا چا بیا د بخاری نه مو وایي چې د بخاری له عبارت باندې خبر نه واره شه ورته ته پوېږي ته د بخاری راواله ته پوېږي نو داسې یو صاحب دې د ما خدوش دې نو مې نال نو ما ته وایي چې کتاب سره پټ داسې سره داسې ما ته وایي چې دا د میثاق مدینه دا حدیث چې ده دې څه مطلب نو ما ورته دې دا مطلب دې دا مطلب دې دا دا بنیادی دستاویز د مدینه منورې چې په هغه باندې نبی له صلوات والسلام انصار او دا دا کعب ابن اشرف او ابو رافع چې نبی له سلام وجد او چا ته تاسو کله چې دا سړی تاسو نو وجنه شپې دا کوم به خبر پوری په بنیادی وجنه ها جی خدا می شاته مدینه او دا يهوديان چې نبی بنو نذیر او بنو قینقاع جلا وطن نو دا سبب بنیاد جلا وطن دا د میثاق مدینه په بنیاد جلا وطن نو سورۃ النذیر ته پیژنې سورۃ النذیر نو هغه نو دا ګوري د دې خبر نه دی بچایا اش دا تی په وکی ودی وای جی دستور خو شته مو سره کنه قران مو نو قران مو سره دستور دی او قران خو د دستورانو دستور دی د دستور د ماخذ ماخذ دی او سر چشمه ده دا غیر لپاره به تو بیا خپل عمل د لپاره دا تیاری چې دا د ما په ما د دې دا د دې لپاره دا او د دې لپاره دا اصول او دا قواعد او دا ضوابط او دا به را پیدا نو د دین دا قران د میثاق مدینه نو ما ته وی چې دا خو دا وای چې دا خو یې پلان کې دي کړی دي عالم دي کړی دي هغه وخت نه مولوی صاحب چا ولا وکذلك يفعلون مبارك بيد الله خدای په باندې دا کتاب را ترخ کینو نو وی چې دا ضعیف نو ما ورته چې زه خلک د میثاق مدینه کو ضعیف دي نه ما دا دا قابل اعتماد خبر نه دي میثاق مدینه شوی او کنه شوی خدا خبره مو ضعیف ده چې نبی له صلوات والسلام په یو شپه کې د بنو قریظه او د سلور نیمه شمه نواله د نبوت سو کسان پورې کسان وجل وی چې او دا خو ضعیف نه ده او په قران کې ده نو مرادي بنیاد شو د بنو قریظه او غلطی شو کړی و څه غلطی کړی و په سمون یاد باندې دا ویل خو دا بنو دا میثاق مدینه باندې د شخط کړو نو چې خبره تاسو وکړو نو دا ویو کال سره نو پوه شو نو کتاب دې سره اونو دیوال لرا واشه ویلا واشه غړي وړي مې کتاب دیوال نه مراته ما ته څه پته وتا زره کتاب پترخه ای جی دا حدیث ضعیف دی نو دا حدیث ضعیف دی نو بل بل قران ته نو وذ بالله ضعیف وی دا درې میثاق مدینه په بنیاد باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا رسول 500 کسان وو چې نو هغه نور څه چرس کوي خو دا میثاق مدینه مخالفت کړه نو بهر حال میثاق مدینه دستور او زماده پاکستان هم آئین پاکستان دستور دا دستور دی باندې کې لیکلي چې حاکمیت اعلی د الله تعالی ته هیڅ په دستور کې نه دی لیکلي زما په دستور کې د پاکستان لیکلي چې حاکمیت اعلی د الله تعالی دی دلته راشي چې درځم خبرې کول دا د آئین پاکستان نه بغاوت دا د اسلام خبره وکي اسلام خبره نه کوي نو تا د پاکستان کې د اوسېدو حق نشته اسی اسی اوسې ګډ وړه خورا او کته سر کته نشه دا داسې ځو داسې وړه نه لګټه خیر بره وګو بره د کتو حق د نشته او څوک مو دلته د آئین محافظین نشته په دې آئین کې څه دي کلی دي د 38 ګورا د 63 ګورا دا قرارداد مقاصد د بدو ال بی ګورا نو د دې آئین دا آئین د دې لپاره کافي دي ځینې خلک وي دا خو جمهوریت دی نو خیر په دې باندې خو د خبره نشم کولای اوس خو دا جمهوریت د اسلام تابع جمهوریت دی جمهوریت چې دی دا هغه ډیموکراسي نه ده که هغه ډیموکراسي وینو یو سوال ما کړی دی او د اوسه پورې ما دا یو نر چې مور تړلی هغه ما جواب را نه کړی سیکولرستو کې او دا چې کوم په دا د مذهب په نوم باندې ځان ته کېده جمهوریت نه منم او دا نه منم هغه نه منم ته د آئین پاکستان سره خبره هم نه ما له دې خبرې جواب راکړه چې آئین پاکستان تحت 1974 7 ستمبر 6 ستمبر یوم دفاع ده او 7 ستمبر 1974 په آئین پاکستان کې دویم ترمیم شو او د هغه ترمیم په بنیاد باندې قادیانان غیر مسلم اقلیت قرار دا کافر دي ته ما ته دا ووایا چې په یو سیکولر آئین تحت په یو ملک کې
قومي سملي بالاتفاق فيو خبرك ديارة وبارة تيرة ورزي تير ديار لس ورزي يقول لس رزي بحسي لم يرزعنا عصير سرقلي اغير عوصي دراشة وراه جواب مرد او دا اغا دماني دا پاکستان پیپل پارٹے چکم اٹارنی جنرل و یحیی بختیار زویم اللہ تعالیٰ دے پی رحم اللہ تعالیٰ دے بخ دا سی کمالی بحث کرے رے چی دا سی کمالی بحث بھی سکونت یو مومنانہ بحث کرے غلطے دے ہوتا اللہ تعالیٰ مواقع آہ یحیی بختیار دا سی بحث دا زوگو رے اگر دا غیر دستاویل رہ ہوتے دے تو پہ سمجھے کہ سمجھے لفظ با لفظ اگر دستاویل اگر مطالعہ کی اگر دستاویز کی جدت کم ددن کسی ور غرد دے مرزا ناصر نے خطا کرے ور غرد یو لس رضی بحث اور دو رضی بحث بیاد لاہوری فرقی والا دا گروپ سر کرے اپا دیار لسم اور رضبانے تمام اسملے بالاتفاق دا پاس اور دا این حصہ ہوگر دے دا ایب چھو چی قادیانان بغیر مسلمی تما دا خودشی چی پا سیکولر او پا یو لادین او پا یو بیدین ملک دننا قومی سمجھا دا دی خبر فیصلہ کی جدا کافر دے او دا مسلمان دے دلال شا پا ہندوستان کے فیصلہ او پا چی سیک مسلمان دے دے کافر او اندو مسلمان ہے اگر سیکان ہوئی دے اندوان کافر دے ہوئی مونگا ہو موحدین ابل اور تاستا پتا دا پا ہندوستان کے صوفی کانفرنس را گستے او دی موزی مودین دے موزی دے دے موزی کانفرنس رہا اور دے پاکستان نوالاں دے پادری تلے ہو پادری پہ جنہیں پادری آسے بظاہر نا دے مسلمان میں خود ہے پادری طاہر القادر دے پادری والا تلے ہو دے پادری انت دے آغاز ہے مسلمانان ممبران دے یو پتھان سوک دے اور یو دے اکبر الدین اویسی اکبر الدین اویسی مجلس اتحاد المسلمین پارٹی دے دے آغاز ہے حیدرآباد دکن پہلا پہلا دکن حلق ماسر عمرہ کی مکی موظمہ کی ملاو شو دا دکن جو ماو تے دا ماسر کا فقی ہے چی دا مولانا موجودی دا دے خوشحال شو مائی دا مولانا موجودی دا کلی یہ زکا مفا او مائی دا اکبر الدین اویسی دا کلی یہ زکا مفا خوشحال شو دے نو دا اکبر الدین اویسی ویلی دی چیز بھارت ماتا کی جے نارا نلگو مدا شکیہ نارا بھارت ماتا مطلب ہندوستان دھرتی مطلب نہ دے بھارت ماتا مطلب دے درگاہ دیوی درگاہ دیوی اور درگاہ دیوی شرکا بدھ دے نہ دا بدھ جے نہ رہے مدہ مشرکانہ نہ آرہ دا اور پادری دا دیزی نہ لارو اور پادری وئی چاہ اکبر الدین اویسی بے وقوف دے دا جاہل لے اسلام نہ دے خبر اور بھارت ماتا کیجے اور شرکیہ نہ آرہ دا نہ تو شرک و اسلام اڈو پیجن تو پخپل پادری سیکان ہوئے سیکان پہ جنے سیکان سیکان ہوئے چی بھارت ماتا کیجئے کہ ماں سوک ملکی میں زینب ہے سیکان ہوئے مشہ وہ کہ ماں سوک ملکی اسے بھارت ماتا کیجئے نارہ نلے ولے وہ دا مشرکانہ نارہ اسے مشرک ہونے سیکان ہوئے سیکو اسے مشرک نہیں ماں اوستا تاہر پادری ہوئے وہ نا دیارہ ٹکتا دا مسلمان دیزے ترہ ورسے دا نو بہرحال دے خبر اب انسان کو یو آخا دے دنیا نے لگ اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر لگ دنیا کی اسی کا پسیکل کیا تیل ماں چاو سیکل کے تیل چاو لگ کسی کو بدیا دے سیکل کے بھی تیل چاو پھر روزانہ 500 روپے پتیزوی اگستی جی بابا پسیکل کے تیل چاو وہ ماں والا بیا رو گا ماں تے نصیت کرو وہ ماں دا سی استاز اور وہ تب دنیا کے کار لرے نماؤ دے تب سبق پرشتو تا ہے مکہ انسانان تبے بھی ارشتی خمانا سبق نوی اور جی انسانان ہوتا ہے من انسانان دنیا کی جی اسے گئے من پر سیکل کی تیل اور دے نا نیم خبر نبیہ بدا کا سبق دسے مطلب دے پا رہے پتے با کئی سب زانتا پی دمائی کچھتا سن مسئلے حل بم دا خبر زین کی کین ہوا پھر ڈنگ کی چوٹ پروایا سیکولرزم بچا فخی نزدی اندوستان تو او اندوستان سیکولرزم دے دعویر سیکولرزم دالتا اس بدھ مترا روان آلتا اس ہندو مت را روان ہندو مت وہ یہ کہ پہ خبر روانے کنا اوستا پہ امریکہ کی سیکولرزم دے ماں پہ دے کتاب کتا حوالہ ورکڑے چھے سکینہ مجید یو جنید اس اور آغا آلتا پہ پولیس والا سرے پس خبر اخلو آلے اور بیا ساٹھ پر دے جیل پہ تیر شوے اور جیل لے بوتلی دا امریکی جیل اچھا بولی دے اتوار رو تیر آگلے دا نو پولیس ہوتا ہوئی جو شاہ با چرچ لبزے عبادت لے
چرچ لب زی عبادت آقا از مسلمان هم دچار کنن وی نزیب نو آیا د امریکای پا آین کی داشت؟ چه هر عیسایی با خامخار اتوار پر عبادت نه زرو کسان گنجایش پکی پا چرچ که وطیا بودادان پکی ناسی خزا خو پکی یوم نی او زوان پکی یوم نی نو لاورو ولی رو کنه پا زور بانی پولیس بانی دا خلق بده چرت عبادت دا پارا یو مسلمان علیه گیت دا سیکولرزم ده وی سیکولرزم که ازادی هر مذب تا سیکولرزم که مزادی نی خود مچه نماغو جوڑه ماغو پیجه نی ماغوان نتونو نجور کی چه چک بایی سوکم نلگه او لشم دید چا کار نگه ازادی با کدید ازادی دا او دا پا چی مسلمانانو بچو تا وی ونده ماترم ترانه با ونده ماترم پیجا نی ونده ماترم دا هندوانو ترانه دا مسلمان بچو تا وی دا شرکی ترانه باوی دا دا هندوانو مذب دا دا هندو مد نظام دا دلتا کسیکولرزم دا کسیکولرزم خطوی پا مذب کی ازادی دا چی پا مذب کی ازادی نظام بچو تا دا ونده ماترم ترانه سنگا او بیا مسلمانانو په جماعتونو په سپیلونو کښې راوړي او د درګاه دیوي بوټي په کښېښودې چې اول راځې دلته او پرنام کوې پرنام خو پېژنې که نه دواړه لاسونه به داسې یو ځای کې دا د هغه عبادت دی پرنام به کوې دلته په بوت ته بهسې دا د هغه ځای لکه سجده نو دې ماله په پاکستان کښې داسې سیکولرزم غواړې داسې سیکولرزم غواړې نو دا ټټونې په سوري وتړه دا نه شي کېدل پوهېږې په خبره باندې که نه نو اولنۍ خبره دا ده چې دغه د پاکستان د اسلامي نظام دپاره جوړ دی ښه ځکه د دې آئین تحت د دې آئین تحت اسلامي نظریاتي کونسل جوړ دی د دې آئین تحت فیډرل شریعت کوټ جوړ دی د دې آئین تحت قاضیانان غیر مسلم اقلیت دي د دې آئین تحت د پاکستان سرکاري مذهب اسلام دی د دې آئین تحت د پاکستان د صدر دپاره مسلمان جوړېدل ضروري دي دا ته څه وی دې آئین تحت به حکومت دا لازمه ده چې هغه به د دې ملک هر باشنده له دومره علم ورکوي چې هغه علم مطابق هغه دی د قرآن او سنت مطابق ژوند تیر کړي دا به خلکو لازمه ده د دې آئین تحت دا لازمه ده چې کم سړی په حرامو کښې مبتلا دی کم سړی مرتکب د ګناهیې کبیره دی نو هغه د اسمبلۍ ممبر نه شي پاتې کېدی دا بله خبره څو شته نه چې تپوس یې وکړي ته څنګه وایې چې دا سیکولر دی ته څنګه وایې دا مغربي جمهوریت پاتې شو دا خبره چې اسلامي نظام به څنګه را ځي نو اسلامي نظام یوازې په دې نه را ځي چې چغې وي هسې هغه بټله ځې او دې بټله ځې او ټولې مرتشې چغې وی را وی او خاص یو موسمي بټیره دی د ځانه جوړ کړی په یو موسم کښې چغې وی او بیا د هغې نه بعد د نهیرې چې په هغه موسم کښې مې کمې کمې چغې غواړې وي په دې نه کي نور کارونه کول غواړي نو هغه نور کارونه دا دي چې یو خو دې آئینی جدوجهد کښې حصه والا کوم خبرې چې آئینی لحاظ سره غلطې دي د وکیلانو یو ټیم په کار مخکې د دې سود په معامله کښې زه درې څلور ځله عدالت کښې پیش شم اوس اګر بیا و خو زه راغلی نه وم ما چوبیس پچیس باندې زه راتلم په چوبیس باندې هغه هغه دغه و د هیرنګ سماعت و نو افسوس په دې کوم چې هرانه پاتې شو او دا آئینی جدوجهد په کار او وکیلانو ته مې تاسو چې وایې اسلامک لایر فورم که دلته څوکي رانه خفه کېږم مې تاسو ته کوم مرض علاج هسې اسلامک د اسلام په نوم باندې هلته جو تنظیم جوړ کړه او دلته جوړ کړه او هلته جوړ کړه او بیا د مدا هیرې مې دا اسلامک لایر فورم په دې باره کښې څوک تاسو څه منصوبهبندي وکړه چې افاقي شرعي عدالت کښې کیس روان دی له تاسو چا کار خبره مې دې نه دي خبره مې دې نه دي خجي تعاون به کوو او خجي داسې چل به کوو تا ته وګوره تعاون ته ته اودې تا به زه را خلاصو نو دا هر میدان کښې جدوجهد د په کار ده عدالتي یو داسې څه حصه چې عدالتي جنګ دا خلک په کار دي بل داسې خلک په کار دي چې هغه تعلیمي ادارې جوړه کړي یوازې دا نه اسلام نوم وله ورکړه پیسې پکړه پیسې ګټه تا ته نه وایم چې مفت سبق وایې پیسې ګټه خو اسلام کار وکړه نو بې شمېره سکولونه او یونیورسټۍ او کالجونه او دا نظام دی او دا نظام دی او دا نظام دی او د اسلام پکښې ټکې نشته یا زیات نه زیات ورته د اوتو کېدو د پاسې لکه د اوتو کېدو دوا د اوله د اوتو کېده خدای دې غر کړه پاسېدو ته پاسېدو دوا ورته وښیه پاسېدل څه ته وایي چې ما ته د اوتو کېدو دوا په ډوډۍ ده خو هغه دوا یې راته ډوډۍ نو تعلیمي ادارې یونیورسټۍ په کار نظام په کار دی چې هغه خلک تیار کړي اکیډمیان یې په کار دي داسې چې هغه دا جدید خلک پوهېږي په دې باندې
د اسلام په مختلف معیشت لپاره خلق تیار کی، سیاست لپاره خلق تیار کی، ملک نظام چلولو لپاره خلق تیار کی. نو خود نه کېل او خبر هم نه دینه. بعد بیا د علماو تیاری، علما ته د علما بیدارول پکار دي چې مستر ذمہ داری شته. ته د امامت او د قیادت لپاره پیدا یې، ته څنګه امام یې د بل په خوله باندې کېنې پاسې؟ امام خو دې ته وایي چې بل بل د په خوله کېنې پاسې، ته خو امام نه، امامت حاصل کړه. دینه بعد بیا د دې مذهبي او سیاسي جماعتونو اسلام پکار ده. دې کوم ډېرې ګډې وډې خبرې دي. خو که زه د یو پارټۍ اصلاح کوم په هغې کې یم نه، که یم هم پکې په کاڼې مې ونیو، خو چې یم پکې نه بیا هم بالکل نه پرېږدي. چې کوم خلک پکې دننه دي نو هغه دې اصلاح وکړي. هر مذهبي جماعت کې دننه داسې خلک پکار دی چې هغه د هغې اصلاح وکړي، چې ورته ووایي دا غلطه ده، غلطه ده، دې غلطه وکړي. بیا د هغې نه بعد دا خبره پکار ده چې علما دې په دې قومي دھاره کې خپله حصه ادا کړي، راودي ودي میدان ته، او په هر معامله کې دې بیا دې کار لري، دې پکې کار نه لري. نغه وي زمونږ په کې شم کار دی، په هر معامله کې کار لري. که نور هیڅ پیدا نه وي، ما ته ځینې خلک وایي ته په دې پلانکې پلانکې خبره کې ولې کار لري؟ دې نه خو پیدا نه جوړېږي. مې پیدا نه جوړېږي، خو دې بله د خپلې خوند خرابوم. چې دی هم د اسلام په نوم زما نه شي خلار مزې خوب ونه کړي، چې د اسلام په نوم یې اخلي، د ده د خولې دا خوند خرابوم. د خولې دا خوند ولا خراب کړي شي کولی نشتله، چې کم از کم دی هم نشي په آرام باندې ونه کړي. نو ته خو بالکل ناس ځان د خلک دله شکرانې مکرانې را وړي، خو په قلار یې خوري او غټ غټ بالښتونو ته ډډه والي، لږ را اوسم میدان ته پار شکې کار لرم. دا هم یو طریقه ده. د علماو اتحاد پکار دی، انتخابي نظام اصلاح پکار ده. د مذهبي جماعتونو والا ته ووایه چې دا اهلیت او دا عهدې او منبری او وزیری او داخلیه دا بلا تقسیموي، نو دا په کوي کوکۍ او په خوښه ناخوښه مه تقسیموي، دا د اهلیت په بنیاد تقسیموي. نو خدای به دله یو ځل موقع بیا او دوه درې دله درم کړه، نو موقع به دله درکړي، بیا به ما خوا دې خوا به نه کوي. نو تاسو خو د اهلیت په بنیاد نه تقسیموي. د اهلیت په بنیاد تقسیم کوي چې یو سړی که نه یو سړی. نو هغه نه بیا هغه بیا په مغولو کې میمي ابیا په مغولو کې به هغه خپل بیا چل ورزي. دا چې خلک تیار کړي، دا چې کوی مازه دین دی مه تیار وي. دا ډېر مذهبي جماعتونو والا ته ووایه، مذهبي جماعتونه ټول دارنګې په پاکستان په سطح باندې یو متفقه فقه اکیډمي پکار ده. دا اسلامي نظریات کونسل چې آئینی اداره ده، دا ضیاء الحق مرحوم په وخت کې چې و په دې کې د مفتي سیاح الدین کاکا خیر غوندې خلک هغې چې کوم کار کړی دی د وروستو خلکو، دا اوسني چې کوم دي دا اوسني دا په هېڅ کې نه دا ولې ته په خبره پوهېږې، بیا به هم نه پوهېږي. هسې سیاسي اداره دی وړکه هغه یو مولانا تابېږي را تابېږي او چې بس څه کېږي نو بس پرېږده، ماله پکې دا راکړه او بله پکې دا راکړه. نو دا خو څه دا خو د سیاسي خلکو د نوړۍ او د چپ کولو لپاره او هغې خولې د نوړۍ لپاره او د هغه نو دا د دې لپاره دا اداره جوړه ده. نو بهرحال هغې کې خو مونږ اختیار نشو لرلی، خو کم از کم د علما دې راجمع شي او د پاکستان په سطحه دې یو آزاد فقهي اکیډمي جوړه کړي چې په هغې کې د هر مکتب فکر قابل ترین خلک موجود وي. نو قابل ترین خلک چې موجود وي، نه به بیا دا وایي چې دا شی ټیک دی او دا شی غلط دی، دا کار ټیک دی او دا کار غلط دی. دا د هغې نو بهرحال دا یې طریقې دي. او دې نه علاوه بیا جدوجهد چې ته کوم کوې هغه هم په خپل ځای ټیک دی. او دا مولوی صاحب نور حوالے تاسو لیکلی دا امریکی بجٹ میں 77 ارب ڈالر عالم اسلام میں اسلامی مراکز کی تعمیرات اور ترقی کے لیے مقرر کیے گئے ہیں. دا دے دا پارا چھے عقید اسلام تعمیرات بس بین پائے بنے پیسہ لگ رہی باقید اور دل تو دا غیب پارا خلق دی بان جان کوئی اوے بیا چې دا خلک چې کوم تصور ورکوي که نه، دا ضروري نه دی چې کوم تصور دا له څوک درکړي. ته یاره جی هغه مولوی صاحب دی او دغه هم مولوی صاحب دی، تا به مولوی صاحب ایمان راوړی. آمنت بالله و ملائکته و مولوی صاحبانی نو له خود نام خبره وکړم. هر سړی ته ګورې ویل ګیرې را وړل بده مونی ما ایمان را علما او ته ګورې ته کوم عالم پیژنې ستا د خپل کلي دا علما چې ته پلار هم پیژنې او نیکې په هغه ولې اعتماد نه کوې؟ د بل ځای نه یو سړی راشي او په خټې پې تپلي او غټ کړی نو ته ویجا لکه دا اوس غټ مولوی او یا ته په ریډیو کې خبره پټي دی. د ټي وي مولوی صاحب ته غټ مولوی صاحب وایي،
ٹی وی مولی صاحب اگر ٹی وی مولی صاحب تو ٹی وی لگے دے دا بولے ٹی وی ہوتا لگے دے دا خدے دیتا پوئی پر ٹی وی کے گٹ مولی صاحب دا دنیا گورا دی یورپیانو دے باو کے دا یہ رسی افلان کے اگر دسو پی جنیم نا او اگر بلے اخو جی پر ٹی اگر دنیا خلق پی جنی جاوید غامی دی ٹی وی مولی صاحب دے آج سر نا رخ پو پر ہوتا ٹی وی لگے دے دا دماغ معوف فکر خرص عقل خرص پر ٹی وی کے راجی خل کو تلبی مولی صاحب ابل کراچے والا دے لسم پاس نہ دے وہ اسے ڈاکٹر ہیں نو دا خل کو تداخ کاری وی دا او دا غنا دا مسلو تا پوس کئی یو بلے مو اغلا مم دا مسلو خل کو تا پوس کئی نمائی خدای دے اغلا مقل ور کی تستان دا مسلی تا پوس کئی او تا دیم خدای پوئی کی تا خل کو لے دا مسلو جوا یو سڑی اڈو تان دا مسلی تا پوس کو یو سڑی تا تاوی جا لکا یارا جی پر گردہ میں دڑ دے او دا او تا ویوری کا شاڑا را اولما نو خدای دے اغم غر کی خدای دے تام غر چتہ دا علاج کو تو وی ونے جو سرجن سرجن نہیں ما ڈاکٹر نشتا تو دا ہسپتال نہ پیجنے ہر سرائے چھ پلاس کی چاڑا دا بستہ باغ دا جمال گردا سیری کا اوشلا ورا لا کانی تیو باسا زخ دے دے غر کال تا ہسپتال نہ ای پائے کہ ڈاکٹراں نی دا ری ٹون مردا کاری خلق پدی نوں پیجنی علم حاصل کرے دے وی جی اگر غلطی کئی نہ مے جی غلطی کئی نہ بیا بل چالا ورشا چھ پدی ہاں چا دے پدور دے کہ اب دب کہ غلطی م کہ اگلا پاسے نہ علماء تو نہ پیجنے نہ جی بل سوک دل علماء جوڑ کے داغ نہ بیا تپ یار جی اغم ملی سیب دے اور داغ والے خل کو ڈیر خلق تیار کری دی لباس خضر میں یا سینکڑوں رہزن بھی رہتے ہیں علامہ اقبال بھی لباس خضر میں یا یعنی یا معنی یہاں سینکڑوں رہزن بھی رہتے ہیں اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر نو بہرحال دا دبہ سنو سبب کہ خواگو سبت راخو خو بہرحال ز التپ کالش کم کل خبر ترخے حکم نہ بیا رات رست احساس اشی نہ بیا وت چالک ورے دا کالج خبر نہیں دا سما دی نو اسم تاسو تا بیا مشدا ورے دا مولی صاحب خبر نہیں دا اس نے بیا دا زنے ما مولی صاحب پکانو ولے بیا وے کہ خبر ما نے کنا او ترخی خبر خو بہرحال عمل غوال سخه ټول مر بخوګې نه وي ټول مر دا خوګې ترخه ترخه خبرې پر ایمان منځ کې پکې دا واخر دعوانا